بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم واخو بخير نه یک شنبه دلنده یا قوس شلم او دروانی دسمبر میشتي ول سمنه ته دا راشم شاده تاسو د لاس بجو خبري ټوله ګوري په دې خبري ټوله کې مول لس سمیت یو صدی مسل سربیره د نړۍ له مهمو پیښو خبرو په سر کم دنن رسید سونو خبر وسه پر بشر حقوقو بیا زده دی ټینګاروشي توماس ویسټ وای افغان خزیونجین بې دفاع محدودیتونه سره مخ دي. صنعتي پارکونه د برېښنا له نشتون ستونزه ترکیې پانګوال لیوالتیا ښودلې چې کارخونو ته برېښنا چمتو کړي. او ایران کې هغه لاریون کوونکي دموي چې د پولیسو په وژلو تورن دي. خراغلاس بشپړ خبرونه ته کرین ډیکر افغانستان کې د بشر حقوقو د مدافعانو له هڅو ملاتړ کوي. د افغانستان لپاره د امریکا سفارت شازافیری تیر ورځ د بشر حقوقو د نړیوال ورځې په مناسبت ویلي چې طالب مشران باید د بشر حقوقو د فعالانو له هڅو ملاتړ وکړي. کرین ډیکر ویلي چې د اسلامي امارات پر کندهاري مشرانو دغه غږ کوي. ډیکر وایي چې د ټولو د وقار خپلواکۍ او عدالت د ټینګښت لپاره د طالبان د نړیوالې ټولنې له روانو هلو ځلو سره یو ځای سي. اخوا اسلامي امارات په دې تړاو تازه څه نه دي ویلي، خو اوږدې مودې رئیسې پر دې ټینګار کوي چې بشر حقونه یې تامین کړي دي او د ټولو قشرونو حقونه یې ورکړي دي. افغانستان کې افغان نجونې او ښځې د زده کړو او کار له بې دفاع محدودیت سره مخ دي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازي توماس ویسټ ویلي چې افغانستان کې د رسنیو او بیان ازادۍ څخه هم راتنګه شوې ده. ویسټ ویل له طالبانو سره چې هر ډول پروګرام جوړیږي او تعامل ورسره کېږي باید بشر حقونو موضوع پکې مرکزي ځای ولري. توماس ویسټ دغه خبرې تېره ورځ د بشر حقونو د نړیوال ورځې په مناسبت کړې دي. اخوا هینما هم د بشر حقونو د نړیوال ورځې په مناسبت افغانستان کې د بشري حقونو وضعیت ډېر جدي بللی دی. ترکیه د کابل او کندهار صنعتي پارکونو لپاره د برېښنا چمتو کولو ژمنه کړې. د کور او ښار جوړونې سرپرست وزیر له مال پلاوي سره د کابل د سب سیمه کې صنعتي پارکونو ښارګوټي ته تللی. راپورونه وایي چې شیخ حمدالله نعماني د صنعتي پارکونو ارزونې ته تللی و. په پام کې ده چې د کابل او کندهار صنعتي پارکونو په ګډون د 12 نورو ولایتونو د صنعتي پارکونو لپاره دوامدار برېښنا چمتو شي. ویل کېږي چې دغه چاره به د ملګرو ملتونو په مرسته د اوبو او انرژۍ او د ښار جوړولو وزارتونو په همکارۍ او همغږۍ ترسره کېږي. اخوا یو شمېر ترکیې پانګوال هم لیوالتیا ښودلې چې د صنعتي پارکونو د برېښنا چمتو کولو برخه کې به مرسته وکړي. وروستیو دوو میاشتو کې به تر 100 هکټاره ډېره ځمکه له نشي توکو پاکه شي. اسلامي امارات وایي نظامیانې په بېلابېلو ولایتونو کې په دې بوخت دي چې هغه ځمکې پاکې کړي چې د کوکنارو کښت پکې کېږي. ویل کېږي چې د کوکنارو د کښت نوی فصل پیل شوی او اسلامي امارات هڅه کوي چې مخه یې ونیسي. دوی وایي په تېرو دوو میاشتو کې تر 100 هکټارو زیاته ځمکه له مخدره توکو پاکه کړې ده. د کورنیو چارو وزارت وایي په بېلابېلو ولایتونو کې د عملیاتو په ترڅ کې د مخدره توکو 8 کارخونې ویجاړې کړې دي. 128 تنه نشي توکي نیول شوي او 126 هکټاره ځمکه پاکه شوې ده. دغه وزارت وایي د دغو پیښو په تړاو 144 مشکوک کسان نیول شوي هم دي. پیښور کې یو شمېر فعالانو د افغان نجونو د زده کړو پر بیا پیل غوښتنه وکړه. د خیبر پختونخوا پیښور کې یو شمېر ځوان فعالانو تېره ورځ د بشر حقونو د نړیوال ورځې په مناسبت غونډه وکړه چې افغانستان کې د ټولو نجونو د ښوونځیو د پرانیستو غوښتنه وکړه. دغه فعالانو د تعلیم او زده کړې په تړاو شعارونه لیږدول چې پرې لیکل شوي وو چې سترګې غړوي خو ړندې دي. له تېرو څه باندې 400 ورځو راهیسې افغانستان کې د نجونو پر مخ ښوونځي تړل شوي چې تر اوسه یې لامل څرګند نه دی. او اسلامي امارات وایي په دې تړاو د مناسب چاپېریال پر طرحه کار کوي. اورزګان کې بازګرانو د کوکنارو پر ځای د انجی کښت پیل کړی دی. اورزګان ولایت کې به چې پخوا په کومو ځمکو د کوکنارو کښت کېده اوس پکې انجی کرل کېږي. د اورزګان په یو شمېر نورو ګاونډینو ولایتونو کې هم انجی کرل کېږي چې ډېره ګټه یې کړې ده. بازګران وایي د ده ګټه تر تریاکو ډېره زیاته ده او لس جریبه ځمکه یې ډېره حاصلات ورکوي. اورزګان کې بازګران زیاتوي چې په یو کیلوګرام انجه چې 15000 افغانۍ شي یو جریبه ځمکه 200 کیلوګرامه انجه کوي چې یو جریبه ځمکه بیا 500
پنزوس سوزره افغانی عواید کوي پیشمر ولایتونو کې وروسته له هغې انجي او نورو حاصلاتو ته مخه شوي چې د اسلامي عمارت له لورې د کوکنارو کښت بند شوی دی. افغانستان کې څه باندې 4 میلیونه ماشومان ښوونځیو ته نشي تللی. یونیسف یا د ماشومانو لپاره د ملګرو ملتونو وجهي صندوق وایي چې اوس مهال افغانستان کې 4.2 میلیونه ماشومان له زده کړو محروم دي. ویل کېږي چې په دغه شمېر کې 60% نجونې دي. یونیسف وایي په بېلابېلو ولایتونو کې نجونې ښوونځیو ته نه ځي چې کندهار کې بیا 15% نجونې ښوونځیو ته له تګ محرومې دي. د ملګرو ملتونو د معلوماتو په اساس یونیسف په روان کال کې په افغانستان کې څه باندې 300,000 ماشومانو ته چې 55% نجونې دي د زده کړو زمینه برابره کړې ده. کندهار کې 2.5% ماشومان له واکسین پاتې دي. د کندهار په سپین بولدک ولسوالۍ کې 96,000 ماشومان واکسین شوي خو اوس هم کور په کور واکسین نه دی ترسره شوی. روغتیایي مسؤلین وایي چې دغه کور په کور واکسین نه ترسره کېدل د دې لامل شوي چې 2.5% ماشومان له واکسین پاتې شي. د سویلي حوزې د پولیو ضد مرکز مسؤلین بیا وایي چې هلته 10 کلسترونه فعال دي چې 90,000 ماشومان ورته په کې واکسین کېږي. دغه مسؤلین زیاتوي چې په سپین بولدک ولسوالۍ کې د ټولو ماشومانو نه واکسین کېدل د دې لامل کېږي چې د پولیو ناروغۍ ګواښ زیات شي. غور کې بیا د یوه موټر د اوښتو له امله اووه تنه ټپیان دي. ولایتي مسؤلین وایي چې په ټپیانو کې دوه ښځې هم شاملې دي چې د فلانکوچ د اوښتو له امله ټپیان شوي دي. غور کې چارواکي وایي دغه پیښه تېره ورځ مازدیګر مهال شوې ده. یا د پیښه شهرک ولسوالۍ کې شوې چې د دوه ټپیانې د هرات ولایت روغتونونو ته لیږدولې دي. په دې وروستیو کې د هېواد په کچه ټرافیکي پیښې زیاتې شوې چې لامل یې د موټر چلوونکو بېغوري ګڼل کېږي. زابل کې د کرومایټو کانونو اول او دویم بلاک د استخراج چارې پیل شوې دي. دغه کانونه د زابل ولایت په شهر صفا ولسوالۍ کې دي. د زابل د کانونو آمر وایي چې یاد کانونه د 5 کلونو لپاره دوه شرکتونو ته په قرارداد ورکړل شوی دی. د مسؤلینو په وینا یاد شرکتونه مکلف دي چې د کانونو په سمه سیمه کې ګڼې پراختیا پروژې پلې کړي. تېره ورځ د ډسمبر 10 د بشر حقونو نړیواله ورځ وه. اسلامي عمارت د بشري حقونو ساتنه کې اقدامات کړي خو لا هم ډېرې نیمګړتیاوې شته. یورما د عمومي افا او د بشري حقونو برخه کې نور اقدامات استیل خو د خبرالانو مدني ټولنو او ښځو چارو فعالانو پر وضعیت یې اندېښنه ښودلې ده. شنونکي بیا د بشري حقونو پر نړیوال منشور نیوکې لري او وایي چې په ټولو هېوادونو یو ډول نه تطبیق کېږي. د ډسمبر 10 د بشري حقونو نړیواله ورځ ده چې له افغانستان څخه په کې د عزت، ازادۍ او عدالت ټینګښت غوښتنه شوې ده. افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازولۍ یا یوناما د بشري حقونو نړیوالې ادارې ورځې په مناسبت په یوه اعلامیه کې ویلي چې افغانستان 50 کاله مخکې د نړۍ یو له 3 هېوادونو و چې د بشري حقونو نړیوال منشور ته یې رایه ورکړې او لاسلیک کړی دی. یونما په دغه اعلامیه کې له اسلامي عمارت غوښتي چې د منشور پر ژمنو دې عمل وکړي خو شنونکي بیا د منشور په اړه هم شک لري. منشور حقوق بشر که 74 سال پیش نوشته شده از ادیان الهی الهام گرفته که نوشته شده. مشکل در اینجاست که سازمانی که ایره تطبیق میکنه سر بعضی کشورها تطبیق میکنه، سر بعضی کشورها خاموشی اختیار میکنه. از اون خاطر است که خود سازمان در حقیقت اعتبار خود باخته. یونما که هم افغانستان که در بشری حقونو له وضعیت پوره راضی نخ کاری خو د اسلامي امارت له لورې د تیر حکومت چارواکو په ګډون ټولو ته عمومي عفو اعلان او د ښځو حقونو خوندیتوب برخه کې د فرمان صادرولو ستاینه کوي. د تیر حکومت چارواکو فوزیانو ته عمومي عفو، د ښځو د حقونو او زندانیانو سره د چلند فرمانونه، د رسنیو ازادۍ څخه د سرغړونې د شکایتونو څېړلو ځانګړي کمیسون تشکیل، د افغانستان اوسنیو حاکمانو لوري د بشري حقونو ساتنې برخه کې مثبت اقدامات دي. د تل په څیر یونما یو ځل بیا ویلي چې د تیر کال تحول راوروسته افغانستان کې د زده کړو او کار برخو کې د ښځو او نجونو حقونه په جدي توګه محدود شوي دي. دغه استازولۍ ویلي چې پر ښځو او نجونو لګېدلي محدودیتونه د قشر لا کمزوری کوي. یونما په افغانستان کې چارواکو لخوا د سرایي محکمو شکنجو ناسم چلند او زندني کولو قضیې هم مستندې کړي دي. موږ له اوسنیو حاکمانو غواړو چې په دې برخه کې بې پرې او رڼې څېړنې وکړي او عاملین عدالت ته راکاږي.
افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازولي داسې مهال د افغانانو پر بشري وضعیت اندېښنه ښیي چې اسلامي امارت په کراتو دغو حقونو ته خپله ژمنتیا ښودلې او ویلي دي چې ټول افغانان د شریعت په رڼا کې له خپلو حقونو برخمن دي. راغلاست پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکب لرې د چهارشنبو کې ښاغلی طارق فرهادي دی. سلامونه فرهادي صاحب، ورځ په خیر. سلامونه تاسو ته او درنو لیدونکو ته. علیکم سلام فرهادي صاحب، بحث له دې ځای پیلوو چې تېره ورځ د ډسمبر 10مه د بشر حقونو نړیواله ورځ وه. د بشر حقونو په نوم دغه ورځ چې نومول شوې ده، رښتیا هم د بشر حقونو ته کار شوی دی؟ په دغه برخه کې پاملرنه شوې ده که نه یوازې نوم یې او ورځ نمانځل کېږي؟ خب اجازه بدین کمی به تاریخچه از این بریم. در سال 1948 بعد از اینکه جنگ جهانی دوم تمام میشه، قدرت های غربی در ملل متحد جمع میشن که یک منشور حقوق بشر نوشته کنند. 74 سال پیش در اون وقت کشورهای اسلامی هم حضور می داشته باشند و از مصر، از عربستان سعودی و از افغانستان، از دیگر کشورها کسانی می باشند که نظریه می تن که این منشور چی رقم نوشته شود. منشور حقوق بشر ملل متحد از ادیان الهی الهام گرفته، یعنی که در ملل متحد کشورهایی که هستند اکثرشان به یک دین ارتباط داشتند، اکثرشان، چون که روسیه در وقت کمونیست بود و چین هم نبود، یعنی به دین اعتقاد نداشت، اما دیگر کشورهایی که نوشته کردن به ادیان اعتقاد داشتند و این کشورها بازی منشور امضا نمی کردن اگر با ادیان این منشور مطابقت نمی کرد. پس شما وقتی که منشور حقوق بشر بخوانین 30 ماده است. در 30 ماده که آمده اینطور یک چیزی نیست که مخالف مثلا دین اسلام باشه یا مخالف دین عیسوی باشه یا مخالف دین یهودی باشه، به خاطر که نمی سه دینی است که در قرآن هم ذکر شده و ادیان الهی است. پس الهام ازی در حقیقت از ادیان بوده. مشکل ازی است که 74 سال در تاریخ جهان امروز بسیار وقت دراز است و در تمام کشورها، حتی در کشورهای غربی، این منشور اینطور وقتهای شده که زیر فشار آمده و زیر تخطی آمده در حقیقت. بله فرادی صاحب، دلته په افغانستان کې روان بشري وضعیت تر وګرځوي چې د بشر حقونه د بشر روان وضعیت څنګه دی؟ په دغه ورځ چې تېره ورځ دغه نمانځل شوې ده، ډېر شمېر پیغامونه هم راغلي دي. په افغانستان کې روان بشري وضعیت هغسې نه دی بللی چې باید بشري وضعیت په هېواد کې پاتې شي. رښتیا دلته په افغانستان کې روان بشري وضعیت په کوم حد کې دی؟ خب مثلا در این 30 ماده که آمده حق انسان به دکتر و طبابت است، که یعنی انسان بتانه که دسترس بیافته به دکتر و طبابت. ما ببینید در افغانستان فعلا وضعیت صحی بعض مردمان چیزی که میخواهیم نیست، متاسفانه حتی برای بعض چیزها، برای سرطان و این چیزها ما شفاخانه نداریم. مردم ما با پاکستان سفر میکنن. مثلا دیگه یک ماده دیگه آمده، حق به تحصیل، تحصیل و طلب علم، که این هم قسمی که بیشتر من عرض کردم با اسلام کاملا مطابقت داره، یعنی که در اسلام هم طلب علم برای زن و مرد یک چیزی که فرض است. پس شما ببینید که در افغانستان هم اینجا وقتی که مکاتب دختران بسته شده، اینمی حق اسلامی حذف شده و اینمی حق حقوق بشری حذف شده. در بعض در یک ماده دیگه آمده که زندگی حریم شخصی مردم باید است که احترام شود. و بعضی وقت ما شنیدیم که در افغانستان آله و در سابق وقتی که مردم توقیف میشه تلفنشان رو میپالن و
عکسای شخصیشان نسل میکنن و تهدیدشان میکنن. این کار باید نشد. نه در اسلام این اجازه است که در حریم شخصی کسی داخل شود، و من از دیدگاه حقوق بشر اجازه است که کسی در حریم شخصی کسی داخل شود. مسئله شکنجه است. شکنجه هم در اسلام هم ممنوع است و در منشور ملل متحد هم ممنوع است. در اسلام چطور ممنوع است که شما وقتی که در سوره سجده میرین در آیت نهم، در اونجا خداوند میگه که خداوند است که انسان شکل داده و بعد از او روح خدا در انسان نفخه کرده، یعنی روح در هر انسان روح خداوند وجود داره و هر کسی که دست بالا میکنه سر یک انسان دیگه در حقیقت یادش باشه که دست بالا میکنه سر روح خداوند. و در افغانستان فعلا هم متاسفانه لتوکو وجود داره، لتوکوب که میبینیم بر برملا و لتوکوب در خانه با طفل، کسانی هستند که با زوجه خود خشونت میکنن. در هر مورد از ای در اسلام اجازه نیست. هر کسی که دست خود سر یک انسان دیگه بالا میکنه، اما در قبایت یادش باشه که او انسان خلقت خداوند است و در خلقت خداوند شکلش هم خداوند ساخته و روح خداوند در انسان وجود داره. پس کرامت انسانی باید است که احترام شود. تمام از این چیزها در حقیقت اصول اسلامی هستند. بله. قسمی که من عرض کردم وقتی که این منشور نوشته می شد، اونجا مشاورین از ممالک اسلامی هم بودن و او را امضا نمی کردن در سال 1948 تا ای که مطابقت به دین اسلام و دیگر ادیان نمی داشت. بله، اوس فرادی صاحب دلته تاسو په ځینې مسئله ته اشاره درلودله چې په هر هېواد کې دا د بشر حق دی چې هغوی زده کړو ته لاسرسی ولري، ځینې نور حقوق دي چې یو بشر لپاره هم په شریعت کې راغلي دي هم په نورو قوانینو کې راغلي دي. اوس دلته په افغانستان کې تر ټولو مهمه مسله دا ده چې خلک له زده کړو پاتې سوي دي. د بشر حقونو په برخه کې دا څومره لوی نقص پاتې شوی دی چې حتی دغه لومړنۍ حقوق او اړتیاوې چې یو شخص باید په ټولنه کې ولري افغانان ترې محروم شوي دي. اینمی خصوصا که دخترها، که دختران جوان از سن 12 تا 16 یا 18، اینا یک حق اسلامیشان است که باید است که اینا به تعلیم دسترس داشته باشند. به همون دلیل است که افغانستان یگانه کشور اسلامی است که مکاتب بسته است برای دخترها. در دیگر کشورهای اسلامی، اندونزیا 250 میلیون نفوس داره، مکاتب دختران باز است. بنگلادش 200 میلیون نفوس داره، مکاتب دختران باز است. پاکستان که بسیاری کسی که از در افغانستان فعلا سر قدرت هم هستن، وقت زیاد خود در پاکستان تیر کردن، در اونجا هم 220 میلیون نفوس است و مکاتب دختران باز است. و ایران که تمام مشکلات ایران ما شما میبینیم که سرکوب است، مشکلات زیاد است، اما مکاتب برای دختران باز است. دختران و زنان ایران اون تعلیم یافته هستند. پس در اسلام بسته کردن مکاتب جایز نیست و حکومت در افغانستان باید به سرعت این کمی را حل کنه، مسئله را حل کنه. این به خاطر جهان نه، به خاطر خود ما مردم. فردا ما خود ما ضرورت داریم که مردم تعلیم یافته باشیم، زنان و مردان، به خاطر که میبینیم که در این جهان امروز هر مملکت باید که موضوعات اقتصادی خود حل کنه و ما تا چی وقت به کمک خارج باشیم، تا چی وقت خارج ها بر ما کمک بشری و اینا روان کنن. ما باید است که یعنی امیکلانترین غنا و ثروتی که ما داریم جوانان ماست، نسل جوان ماست. ما باید سر از این نسل جوان بسیار سرمایه گذاری کنیم و تعلیم و تربیهشان که افغانستان بتانه که رقابت کنه با دیگر کشورهای دنیا و مسائل اقتصادی افغانستان به زور خود ما مردم حل شود، به خاطر که مردم ما تعلیم داشته باشند، منطق داشته باشند، ساینس بفهمند و ما باشیم که یک چیز را یک معادله ساینس کشف کنیم و با یک جای دیگر تقدیم کنیم.
چون در افغانستان همطور بوده، شما ابو علی سینا را ببینین، شما کسانی که از افغانستان بودن و در باقی دنیا اینا علم و دانش خود بردن، پس امروز هم ما باید پس توجه کنیم برای اینکه مردم ما به علم و دانش دسترس داشته باشند، دختر و پسر و مکاتب پسران هم باید است که سویش بالاتر بره، معلمین سویه بالا داشته باشند، ظرفیت سازی شوند، از ساینس و تکنولوژی با خبر باشند و ما شما خدا نخواسته تو نشه که به عقب بریم. و بعضی وقت من میشنوم در تلویزیون، در رسانه ها، بعضی از مسئولین حکومت چیزهای میگن که کمی نارام کننده است و ما ایره دوستانه میگم که باید که این چیزها گفته نشه. احترام به علم، کلمه علم در خود قرآن بارها آمده و و و باید است که ما این را باید که احترام کنیم و کسی که علم می آموزه این را احترام کنیم و آموزش علم برای دختر و پسر میسر داشته باشیم. این از وظایف یک حکومت اسلامی است، از وظایف یک حکومت اسلامی است. در اینجا حکومت کوتاهی بسیار سنگین دارد. بله فردی سی بیو مسئله چه تاسو د بشر حقوقو په برخه کې بر بحث لوت یو بخش د زده کړ مسئله و چې په دې تړاو مدم ډیر زیات نیو کې شته د تروس پورې پر بحثونه کې لارینونه تر سره کې خو برعکس په افغانستان کې دغه حق بشر ته نور کول کېږي چې په دغه بشر برخه کې به په خصوص میرمنې پات شي دینجونې پات شي چې د ته حقوق نه ورکو شي. بل د قصاص مسئله ده، د دروي مسئله ده چې خلق پرې ول کې دغه مسئله چې په بشر حقوقو کې پرې خبرګونونه پورته شوې دي، دغه مسئله کې چې رمدا سه دوامدار او ساتل شي د بشر حقوقو د ورځې نه منځل په ورځ هم تر یادونه شوې ده. څومره خپل ځان سره نور زیات خبرګونونه درلودلای شي د بشر حقوقو په برخه کې په کوم حد کې دغه ټول مسائل پاتې کېدلی شي که قصاص پکې راتلی شي یا د درو وهل یا دې ته ورته نور محکم؟ قصاص یک اصل اسلامی است. قصاص در قرآن آمده و در همو آیت که قصاص آمده در قرآن، در همو آیت هم گفته شده که اگر شما ببخشین بهتر میشه، ولی برای مسلمان این حق داده شده که خواستار قصاص شود. چرا؟ به خاطر که در جامعه اسلامی هر شخص عین حقوق داره و زن و مرد، و اگر یک تخطی میشه، یک ظلم میشه سرش، او اسلام برشی حق داده که حق خود بخواهد توسط قصاص. و اونمو عدالت اسلامی اینمی است در حقیقت که بعد از یک محکمه، باید یک محکمه باشه، بعد از یک محکمه اگر تصمیم گرفته میشه که یک آدم گناهکار است و یک کس دیگه سرش حق العبدی داره، اسلام برشی اجازه را داده که حق خود درخواست کنه. و اما در همو آیت گفته شده که باید است که ایران فکرش باشه که اگر ببخشه بهتر میشه. خب در قصاص یکی مسئله عدالت است، دیگه مسئله تسکین است. وقتی که یک نفر حق خدا میخواه و حقش میرسه، حق العبدش، در حقیقت دلش تسکین میشه و یه هم یک حق اسلامی است که وقتی که یک آدم سرش ظلم شده و در قصاص این ظلم مسئله حل میشه، این آدم تسکین میشه. و مسئله سوم مسئله عبرت است. عبرتی است که در حقیقت وقتی قصاص انجام میشه، دیگران در جامعه عبرت میکنن که به جرم دست نبرن، به خاطر که میفهمن که یک پاداش، یک سیستم، یک جزا است که اگر جرم کنن باز در اسلام این نمی است. این در کتاب ما آمده و مسئله قصاص و در دیگر ممالک است. در خود امریکا در 27 ایالتش حکم اعدام است، در تایوان، در ژاپن، در کره جنوبی، در اینجا همه است این مسئله. پس چیزی که نباید باشه، ای از جمله عدالت است، چیزی که نباید باشه شکنجه است. شکنجه و حک حرمت و ای که کرامت انسانی به زمین زده شود. و این قسمی که برای شما عرض کردم در
سوره سجده آیت نهم که شما میرین، در اونجا خداوند گفته که ما که اینجا شکل دادیم انسان و روح خدا به انسان فرستادیم، دادیم، نفخه کردیم. در حقیقت وقتی که شکنجه صورت میگیره، وقتی که دست انسان سر یک انسان دیگه بالا میشه به خشونت، ای آدم باید یادش باشه که ای کرامت انسانی را در اونجا روح خداوند است، او را سرش دست خدا بالا کرده. ای جزای کلام داره و در افغانستان لتوکو وجود داره، باید نداشته باشه، نه از طرف حکومت، نه از طرف مسئولین حکومت، نه از طرف پدر و مادر، نه از طرف شوهر و زن و زوجه. باید لتوکوب نباشه، چون لتوکوب یک در اسلام ممنوع است. اینجا شما قرآن که از نزدیک میخوانین، کرامت انسانی چیزی است که بسیار مهم است. و چیز دیگه ای که در قرآن است، در بعض جای های دیگه آمده، مسئله ایست که همه انسان ها مساوی هستند، و مسئله قوم، مسئله نژاد در قرآن آمده که کلش خلقت خداوند است و مساوی است پیش خداوند، مساوی هستند. و معلولین، بعضی وقت ما میبینیم که مثلا با معلولین وضعیت بد میشه، در یک جای حتی خداوند در قرآن امرای پیامبر خفه میشه به خاطر که پیامبر امرای یک معلول بی حوصله شده بوده، او یک سوال میکرده، پیامبر بی حوصلگی کرده بوده، چه یک آیت آمده سرش که تو وظیفه داری که احترام کنی به خلقت من. پس شما ببینید که ما باید در این مسائل به قرآن مراجعه کنیم، و بهترین جایی که ما حقوق بشر یافته میتونیم خود قرآن است، بهترین جای، کلش آمده، کلش آمده. اگر ما دین خود احترام کنیم، ما مشکلی با حقوق بشر نداریم. بله، وزلت په افغانستان کې رښتیا هم څومره ښایي که تاسو ویل چې د شریعت لاړغه یا په قرآن کې راغلي دغه ټول مسایل عملي شوي دي، ورته توجه شوي ده، پاملرنه شوي ده. فکر نه کوم دلته ځینې نور مسایل هم پاتې شوي دي چې هغه نقص شوي دي که په شریعت کې هم راغلي دي، که په قرآن شریف کې هم راغلي دي، خو په افغانستان کې ځینې موارد څخه تېر شوي دي او عملي شوي نه دي. کلان دلته په افغانستان کې بشري حقوق له شریعت لاړخه له قانوني اړخه څومره هلته مراد شوي دي؟ خب باز خود خداوند در قرآن میگه که من شیطان هم شیطان هم خلقت خداوند است. یعنی که انسان ها کمی و کاستی ها دارن، درست؟ انسان ها کمی و کاستی ها دارن. امی انسان هایی که در قرآن آمده که خلقت من هستن، شما کمی و کاستی ها دارین، شما باید همیشه در راه تقوا کوشش کنید. معلوم دار که در حکومت ما و شما هم کسانی هستند که کمی و کاستی ها دارند. به حیث مسلمان، به حیث انسان و خلقت خداوند، اینا کمی و کاستی ها دارند. پس امو است که کار یک مسلمان نیست که هر روز کوشش کنه که اونمو کمی و کاستی های خود کم کنه، خصوصا یک مسلمان وقتی که مسئول کارهای عامه است، یعنی که وقتی که ما و شما در زندگی شخصی خود یک غلطی را میکنیم، قیمتش خود ما میپردازیم. اما اگر ما مسئول کارهای عامه هستیم، یک تصمیم میگیریم که برای عام یک نقص میرسانه، در اینجا این مسئولیت بسیار سنگین است از نگاه اسلامی، که در حقیقت ما حق کسی را حذف کرده باشیم، حق تحصیلش را حذف کرده باشیم، یا مثلا سبب شکنجه یک شخص دیگر شده باشیم، این یک مسئولیت است که در حقیقت چون انسان یک کمی ها و کاستی ها داره، همین چیز است که در حقیقت در قرآن آمده که شما کمی و کاستی دارین، شما هر روز کوشش کنین که عبادت کنین. عبادت تنها این نیست که مثلا 5 وقت نماز دانه بخونین، عبادتی است که همیشه به یاد خداوند باشین و به یاد تمام چیزهایی که در قرآن آمده باشین، تمام ابی لارشوه نگمی رهنمایی که در قرآن آمده، که احترام به دیگر. و در قرآن یک جای دیگر که همه کی برادران هستیم، یعنی چرا ظلم میشه سر یک کسی دیگر، یعنی خواهر و برادر چرا ظلم شود؟ این مسائل است که مسئله ظلم در قرآن خودش یک بحث بسیار کلان است، ظلم. و اگر ما ظلم بتانیم که از بین ورداریم، ما با حقوق بشر هیچ مشکلات نداریم.
متوجه هستین؟ کل بحثی است که وقتی که این منشور حقوق بشر نوشته شده، در وقت هم مشاورین اسلامی که از کشورهایی که رفتن به ملل متحد که ایره قبول کنن پیش از که امضا کنن، و اونجا اونها مراجعه کردن، هر کس به کتاب خود مراجعه کرد، یهود به کتاب خود مراجعه کرد، نصارا به کتاب خود مراجعه کرد، مسلمان به کتاب خود، و کلشان گفتن خود درست است. این چیزایی که در این 30 ماده آمده در حقیقت ظلم از بین میوردن. پس خود همی ظلم اجازه نیست در دین ما. شما حالا شما از اسلام گپ میزنیم، ظلم اجازه نیست، و اگر ما ظلم ورداریم در حقیقت با این منشور ملل متحد کدام مشکل نداریم. خب و برداشتن ظلم یک روز نمیشه، چون انسان کمی و کاستی ها داره، و این خودش خداوند میدانه که ما کمی و کاستی ها داریم، به مو خاطر است که برای ما یک قرآن نازل کرده به دست از راه پیامبر صلی الله علیه و سلم که ما باید تعقیب کنیم. ما مشکل ما ایست که کلش تعقیب نکردیم. گلت اینجاست. بله فرادی سیب، بیا یو مسئله خودت په کوردنه ناول که عملی کیږي یا نه کیږي، بل طرف ته بیا کرو ګرځي ګو پنړیواله کچه هم دغه نړیوال منشور باندې هم نیو کړي چې په ټوله ودونه کې یو ډول نه عملی کیږي، باندې یو ډول نه دا، او هر هیواد کې بیلابیل دغه د ملګرو ملتونو منشور عملی کیږي. رښتیا هم څومره دلته بې انصافي په کې صورت مومي؟ په ټوله ودونه کې یو ډول د ملګرو ملتونو منشور چې د بشر حقونو په تړاو باندې ده عملی کیږي، تطبیق ورده او کنه؟ بسیار کم کشور جهان است، شاید برتون بگویم که در هیچ کشور جهانی منشور ملل متحد حقوق بشر 100% عملی نشده و نمیشه، به خاطر که وقتی که جوانا در انترنت برن ایره پیدا کنن 30 ماده را که بخونن، در هر کشوری که شما ببینید، در امریکا، در کشورهای غربی، در هر جای یک ماده، دو ماده، بسیار چیز است، تخطی شده در کشورهای دیگر هم. بله دیر زیاد مننه. مننه جونده سی فرهادی سی، تشکر. مننه د چارشانو که خغلی طارق فرهادی و چمنگ سر بحث کردسم دما تر دیم روز خبرونو دما. خراغلاس د خبرونو دوام ته د دسمبر لسمې په مناسبت ملګرو ملتونو یونما او د بشر حقونو سازمان په جلا جلا اعلامیې کې خپل پیغامونه خپره کړي دي. یونما په افغانستان کې د نجونو او ښځو پر وړاندې د محدودیت پای ته رسولو غوښتنه کړې، او ملګرو ملتونو بیا په اسلامي امارات غږ کړی چې د اعدامونو حکمونه بند کړي، خو طالبانو بیا د قصاص او حدودو جاري کولو مخالفتونو ته غبرګون کې ویلي چې ځینې ودونه او سازمانونه له افغانستانه سمه پیژندنه نه لري او له اسلام سره ستونزه لري. ملګرو ملتونو، بشر حقونو سازمان او یوناما د دسمبر لسمی یا بشر حقونو نړیوالې ورځې په مناسبت اعلامیو کې د افغانستان په روسي وضعیت اندېښنې څرګندې کړې. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي په ویډیو پیغام کې د افغانستان پر واکمنو چارواکو غږ کړی چې افغانانو په ځانګړې توګه ښځو او نجونو پر وړاندې محدودیتونه لرې کړي. روزا او تمبوایا امارت د بشر حقونو هغه اعلامیې منلو ته بللی چې په 1940 زیږدیز کال کې افغانستان امضا کړی و. په داسې حال کې چې موږ د بشري حقونو ورځ نمانځو، یادونه کوو چې ټول انسانان آزاد زیږیدلي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو واکمنو چارواکي غواړي چې د افغانانو په ځانګړې توګه ښځو او نجونو اساسي حقوق محدودول ودروي. افغانستان د 1940 میلادي کال د دسمبر په 10مې نیټې د بشري حقونو نړیوالې اعلامیې په 1940 غړو هیوادونو کې و. موږ له واکمنو چارواکو غواړو چې په دې اعلامیې کې ټولو درج شویو ژمنو ته چې د ټول انسانیت ګډه ژبه ده غاړه کېږدي. د بشر حقونو نړیوال سازمان بیا په افغانستان کې د افغانو میرمنو او نجونو هغه مبارزه ستایلې چې د زده کړو او کار لپاره یې کوي. یاد سازمان لیکلي چې موږ په دې برخه کې د افغان ښځو تر څنګ یو. د بشر حقونو نړیواله ورځ د زړورو افغان میرمنو ته مبارک وي. موږ د دوی تر څنګ ولاړ یو چې په افغانستان کې د ښځو حقونو، کار او د نجونو زده کړو لپاره خپله مبارزه کوي. نړیوال سازمانونه وروسته له هغې دغه مخالفتونه ښایي چې اسلامي امارت تېرونۍ د افغانستان په مختلفو ولایتونو کې پالنی توګه پر مجرمونو شرعي حدود او د قصاص سزاګانې عملي کړې. امارت د نړیوالو دې نیوکو ته توند غبرګون ښودلی او دغه سازمانونه یې له افغانستان او اسلام نه بې خبره بللي دي.
متاسفانه چې ځینې هیوادونه او سازمانونه د افغانستان څخه سمه پیژندنه نه لري. افغانستان یو اسلامي هیواد دی او 99% خلک مسلمانان دي. دا چې په افغانستان کې د اسلامي جزاګانو د تطبیق له امله انتقادونه دي، ځینې هیوادونه مطالعه نه لري او یا له اسلام سره ستونزه لري. ما باید کار بکنیم که هم شریعت اسلامی را مراعات بکنیم و هم عموم منشور سازمان ملل متحد که حکومت‌های قبلی امضا کرده در مورد حقوق بشر او را هم مراعات بکنیم. وروسته له هغې چې په افغانستان کې واکمن نظام د مجرمینو پر وړاندې د علني سزاګانو تر څنګ د حدود جاري کولو حکم عملي پیل کړ، امریکا، فرانسې او ملګرو ملتونو یې د درولو غوښتنه کړې، خو اسلامي امارت دغه نیوکې او غوښتنې د دوی په داخلي چارو کې لاسوهنه او مقدساتو ته بې حرمتي بولي. د روڼتیا نړیوال سازمان موندنې ښیي چې افغانستان لا هم د نړۍ د اوو مفسدو هیوادونو په لست کې ځای لري. وارده ده چې فساد د حکومت مشروعیت ننګوي او دوام د نظام بقا لپاره خطرناکه ده. تحلیل کوونکي ټینګه لري چې اسلامي امارات دی د فساد ضد مبارزه ګړندی او افغانستان دی له دغه لسته وژغوري، خو اسلامي امارات بیا د فساد په اړه د نړیوالو راپورونه لواقت لري او پروپاګند بولي. روڼتیا نړیوال سازمان د موندنو له مخې افغانستان د نړۍ د اوو مفسدو هیوادونو له ډلې ښودل شوی دی. د یاد سازمان د نړۍ د 130 هیوادونو لیست خپور کړی چې افغانستان پکې اووم ځای لري. د نړۍ په 130 هیوادونو کې افغانستان د فساد په کچه اووم هیواد دی. سویلي سودان د دې لیست په سر کې دی او په اداري فساد کې لومړی ځای لري. ډنمارک بیا د نړۍ په کچه له فساد پاک هیواد دی. تحلیل کوونکي د فساد پر ضد شوې مبارزه ناکامه بولي او زیاتوي چې تر اوسه دولتي ادارې له فساد نه دي پاکې شوي. اما ما شاید از این هستیم که بعضی شکایت ها از بعضی ادارات بلند شده که فساد اداری هنوز هم وجود دارند و کسایی هستند که رشوه می گیرند، ولی نه به اندازه ای که در مقایسه با جمهوریت که بسیار به شکل فاحش بود و به شکلی بود که از بالای میز فساد صورت می گرفت. جلو از این باید گرفته شود. اگر جلو از این فساد گرفته نشود، چون این فساد ممانند موریانه هست که پایه های دولت سست میکنه و در نهایت باعث سقوط دولت میشه. شنون که ده فساد ده مخنیوی لپاره ده حکمت پاڑانه که ده بی پری داری رامنسته کول و سنه یرتیا یادوی. ترسو کولشی ده خلکو پوران ده جیده اقدام او چارو کلی چی پا پساد که خکیل دی. نورنده ده مخنی ده پاری وزنی لارده ده که چه ری ده طالبان لور چارواکی وکرسی و بی طرف کمیسون جور که و غم چه طالب چارواکی پکنی که ای هم نورتن سامورک بی پری کسان کینی او پغه وقتی بی کولشی دی دخیکن کنترولو کی خو بیا هم د دوی پریکړې او بې پرې محکمه وڅېړي په هغه وخت کې درسي چې د فساد مخه ونیول سي. اسلامي امارت د روڼتیا نړیوال سازمان ارزونې ناسمې او له واقعیته لرې بللې دي. د اسلامي امارت مرستیال ویان شمشاد سره په خبرو کې ویلي چې په ټولو ادارو کې د فساد مخنیوی شوی او په ادارو کې ژور اصلاحات راوستي دي. اوس په افغانستان کې امنیت، سوله او ثبات راغلی دی او د فساد په نوم شومه پدیده په هیواد کې له منځه وړل شوې ده. البته په کوم ځای کې چې شواهد او اسناد شتون ولري، د مخنیوي لپاره یې هڅې روانې دي او عاملین یې تعقیب کیږي. متاسفانه اداري فساد د اشغال تر چتر لاندې تېره اداره کې جرړې کړې وې. په هیواد کې د اسلامي نظام په راتګ سره د دې شومې پدیدې مخه نیول شوې ده او په ټولو ادارو کې روڼتیا رامنځته شوې ده او د فساد په اړه شوې ادعاوې ناسمې او پروپاګند دي. روڼتیا نړیوال سازمان د تیر کال د موندنو په پرتله سږ کال افغانستان د روڼتیا په لور درې قدمه مخکې تللی. تمې دا دی که د فساد پر ضد جدي مبارزه وشي، لرې نه ده چې افغانستان د مفسدو هیوادونو له لیست ووځي. پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکب لرې د چهارشنبو کې ښاغلی محمد اسحاق اتمر دی. سلامونه اتمر، څه وخت بخیر. سلام تاسو ته او ستاسو اورېدونکو لیدونکو ته. علیکم سلام اتمر صاحب. د افغانستان نوم یو ځل بیا د مفسدو هیوادونو په لړ کې راغلی دی. عوامل څه کېدلی شي ولې لا هم د افغانستان نوم په فاسدو حکومتونو کې شته دی؟ مشکله خبره دا دی چې په افغانستان کې په دغه 45 کلونو کې نظام په هغه صورت سره چې باید پر قانون ولاړ وی او نظام که باید اغا ریختین اشخاص شتون درلو دلائی وی پاقس صورت که ممکن داو چه
کیدای شوی چې یو ښه حکومت داری ښه نظام خلکو ته معرفي شي. متاسفانه په دغه 45 کلونو کې دغسې یو حالات افغانستان ته رانغی، ځکه چې افغانستان ټول په جګړه کې و. او مشکله خبره دا ده چې یو هیواد کې چې قانون نه وي او قانون تطبیق نشي، په هغه کې د فساد او د نورو مشکلاتو کچه په همدغه صورت سره پورته ځي. بله، عوامل څه کیدلی شي؟ کوم عوامل دي، کوم مسایل دي چې لا هم د دې لامل ګرځېدلی دي چې د افغانستان نوم دې په هغه لسونو کې پرېږدي چې فاسد حکومتونه دي، فاسد دولتونه پاتې شوي دي، لا هم د افغانستان نوم په همدغه لست کې پاتې شوی دی؟ مشخصا کوم عوامل درلودلی شي چې کوم عوامل د دې لامل شوي دي چې لا هم د افغانستان نوم دې په دغه لست کې پاتې شي؟ یو خو تیر جمهوریت کې 40 کاله تیر جمهوریت تقریبا هغه امکانات او هغه فرصتونه چې نړیوال هغه حکومت ته ورکړی و د افغانستان په تاریخ کې ساری نه درلود. لیکن هغه کسان چې په هغه نظام کې واکمن ول او په هغه نظام کې دوشتون درلودل، هغوی خپله د دغه فساد کچه پورته کړله او قانون ته اصلا دوی ځواب نه ورکوه. د قدرتونو جزایر په هیواد کې جوړ شول، مافیاګانې جوړې شوې، دې سره جوخت بهرنی فساد هم دوی سره یو ځای شو، دوی یو بل ته لاس په لاس شول او افغانستان د هغه فاسد هیوادونو په جمله کې راغی کوم چې د نړۍ دپاره او مخصوصا د هغه هیوادونو دپاره چې افغانستان ته کومک او مرستې کولې، د هغوی دپاره یو مشکل په شکل جوړ شو. بله، اوس دغه دا ځل چې بیا نوم په همدغه لست کې راغلی دی، د تیر جمهوریت په اساس باندې راغلی دی که نه؟ دغه تیر یو نیم کلان ماموریت ارزول شوی دی، په دې کې بحثونه شوي دي، له هغې نه وروسته په دغو هیوادونو کې د افغانستان نوم هم راغلی دی که نه؟ تیر ته په کتو چې په فساد په اوج ته رسېدلی و، دوسیې درج سوي، حتی په لومړی لست کې د افغانستان ورات لا هم د همغه درشل باندې دغه لستونه راغلي دي که نه؟ د تیر یو نیم کلان ماموریت ارزول شوی دی. زه داسې فکر کوم چې تیر جمهوریت وخت کې د فساد کچه ډېر زیات و، لوی لوی مافیاګانې وې، او په همغه وخت کې د ملګرو ملتونو کلنی راپور کې افغانستان د فاسد هیوادونو په جمله کې په سر کې واقع و. لیکن د طالبانو د واکمنېدو نه راوروسته د فساد کچه هغومره نه دی چې پخوا و د جمهوریت په وخت کې، لیکن نور مشکلات خلکو ته مخته شوي دي. هغه مثلا د بشر د حقوقو خبره ده، د تعلیم مسله ده، او همدغسې د ښه حکومتولي مسله ده، د خلکو حقونه دي. دغه مسایل دي چې په دغه حکومت کې تر اوسه پورې دا شتون لري، لیکن د فساد کچه په هغه حد کې نه دی کوم چې د جمهوریت وخت کې و. بله، اوس دغه راپورونه ښایي بیا څومره هلته حقایق کیدلی شي، څومره پر حقیقت باندې ولاړ کیدلی شي؟ رښتیا هم د افغانستان له روان وضعیت څخه دلته څېړنه ترسره شوې ده، څېړنې کېږي که نه کېږي که نه؟ دا هوایي راپورونه کیدلی شي، هغه راپورونه کیدلی شي چې په تېر کې دوی سره ثبت شوي ول، پاتې شوي ول، یو ځل بیا څېړنه شوې ده په دغه روانو حالاتو باندې که نه؟ همیشه کله چې یو راپور جوړېږي هغه په حقایقو باندې جوړېږي. یعنې په تېر وختونو کې هم کوم چې د ملګرو ملتونو راپورونه و، دا داسې نه و چې یو کس کینی خپل ځان نه ولیکي. هغه شواهد او حقایق هم هغه د منطقې په سطحه دا حقایق به راټولېدل، او همدغسې د نړیوال په سطحه به دا حقایق راټولېدل او د هغه نه به راپور جوړېدل. اوس هم زه داسې فکر کوم کوم چې که دغه نوی راپور ته مونږ توجه وکړو، دا په هغه حقایقو باندې ولاړ دي کوم چې د سیمې نه، د افغانستان نه، یا د دې هیواد نه، د مختلفو ولایاتو نه، د مختلفو ارګانونو نه، د مختلفو اشخاصو نه دوی خپل راپور اخیستی. بیا یو توحیدي راپور دوی جوړ کړی د هغه پر بنسټ باندې ولاړ دي. هیڅ راپور نشي کولی چې د خپل
ځان یو کس یا مؤسسه کینی او هغه راپور خپل د ځان جوړ کړي، او هغه ځکه مسؤلیت لري چې راپور نشرول مسؤلیت لري، په هغه باندې اداګانې کیدی شي هغه غیر حقیقي ثابتېدی شي، چې دا بیا د راپور ورکوونکي دپاره مشکلات رامنځته کوي. زما باور داسې دی چې هر راپور په هغه فکټونو او حقایقو باندې سوري کوم چې د سیمې نه راټولېږي، او کوم چې ارقامو اعدادو احصاح باندې ولاړ وي هغه باندې دوی راپور جوړوي. بل دلته په افغانستان کې د همدغه فساد ریښې له کوم ځای پیدا شوې دي؟ څه و چې تر اوسه پورې د فساد بحث دلته جاري ساتل شوی دی، او ممکن هر حکومت که راشي د فساد کچه پکې موجوده وي، فساد پکې وي؟ دا څومره معمول کېدلی شي چې په حکومتونو کې فساد موجود وي، هغه که په ټیټه کچه وي یا په پورته کچه کې وي؟ د فساد بیخي له منځه وړل په هیڅ هېواد کې ممکن نه دی. په هر هېواد کې چې تاسو وګورئ هلته د فساد کچه فرق کوي، لیکن په افغانستان کې د جمهوریت په وخت کې دغه حد بې نهایت زیات و، او هلته داسې و چې یو خو دغه پیسې او امکانات چې راتللې دا ډېر زیات و، او خلکو ته دغه فرصت مساعد و، هغه چارواکو ته دغه فرصت مساعد و چې دوی د دغه ډېرو پیسو نه سو استفاده وکړي. بل دا و چې قانون نه و، قانون نه پلي کېده، مجرم ته جزا نه ورکول کېده. هغه چا چې اوس کبلګه مثلا یو څو مثالونه ووایي په تېر حکومت کې د کابل بانک سقوط مثلا، دا ډېر یو لوی اختلاس و، یو بلیارد ډالر. یعنی په همدغه شکل که نور شواهد و دغه هغه ته موږ توجه کړو نو دا رقم ډېر زیات و. دې کې یوازې خپل افغانان هم ښکېل نه و، بلکې هغه ډونران، هغه بینالمللي ایجنسی ګانې او اشخاص هم په دې کې شامل و، کوم چې دغه پیسې د دوی په وسیله افغانستان ته راتللي. اوس هم زه داسې نشم ویلی چې افغانستان کې فساد نشته. فساد شته، رشوت شته، په دغه فیسبوکونو کې، خواله رسنیو کې چې وګوري، حتی دوی خپل د ټیلیفون نمرې هم ورکوي چې په پاسپورټ باندې دومره او په ویزا باندې دومره. دغه فساد دی. او بل فساد یوازې د پیسو اخیستل نه دي چې تاسې پیسې واخلئ، فساد همدغه دی چې تاسې یو کس چې هغه استعداد لیاقت نه لري په یو ځای کې مقرروي، کار اهل کار ته نه ورکوي، خپل کسان مقرره، دا هم فساد دی. دغه اداري فساد دغه دی چې موږ اوس د دې شاهدان یو چې په افغانستان کې د طالبانو د واکمنېدو په دې خوا دغه یو نیم کال کې دغه ټول ګمارنې چې شوي دي دا د علایقو په واسطه او د په اصطلاح د خپله د طالبانو له منځ نه دوی مقرره شوي دي چې دا خپله اداري فساد دی. او دا هم د فساد په جمله کې راځي، که موږ داسې وایو چې دا فساد نه دی، دا سمه خبره نه ده. بله، خو برعکس به دغه ټول مسله دلته په کور دننه رد شوي دي د اسلامي امارات له لورې، او دوی ویلي دي چې دوی د فساد مخنیوی کړی دی او فساد سره یې مبارزه کړې ده. رښتیا هم فساد له منځه تللی دی که نه؟ که بیا هم بېرته بحث همغې وړاندنۍ موضوع ته ورګرځېدلی شي چې په هیڅ هېواد کې فساد کلان له منځه نه شي تللی. دلته امارات په کومه کچه فساد له منځه وړی؟ زه به عرض داسې وم چې فساد حد لري که نه. ځینې نورو هېوادونو کې هم فساد شته دی، لیکن هلته تر یو اندازې پورې. اوس که تاسو مثلا پاکستان وګورئ، پاکستان کې دغه فساد بې نهایت ډېر دی. هند وګورئ، په هغه کې ډېر دی. مثلا اروپایي هېوادونو کې وګورئ، د دې سطح ډېر ټیټ دی، ډېر ټیټ دی چې تاسو د رشوت کچه بیخي دلته لیدلی نه شئ. مثلا هر هېواد کې فرق وي. په افغانستان کې متاسفانه په دغه تېر شلو کلونو کې او د هغه نه مخکې هم د خلکو په حقوقو باندې، د خلکو په جایدادونو باندې تجاوز کېده. دغه فساد و، د خلکو جایدادونه ضبط کېدل، دا فساد و. مثلا په جمهوریت کې هم دغه و چې هم د حکومت د پیسو نه دوی رشوت اخیستل، دا مافیاګانې وې، هم د خلکو نه.
وسلام دغه شای دی که منګه اداري فساد ګورو که هغه نور رشوت او اختلاس او دا خبرې وګورو دا شته دی او دا اوس خو مثلا دغه مجازي رسنۍ شته دي دی که تاسې د دې شواهد ډېر لیدلی شئ او دا ټول خلک ګوري چې مثلا تاسې خلکو ته د دوی هغه استحقاق نه ورکوئ دا خپله یو فساد دی خلک کوم غوښتنې چې لري تاسې دوی ته هغه غوښتنې پوره کولی نه شئ دا ټول په حکومتداري کې په فساد کې راتلی شي او موږ داسې ویلی شو چې افغانستان هم اوس هم دغسې دی چې لکه طالبان داسې فکر کوي چې موږ فساد کاملا له منځه وړلی دا خبره صحیح نه ده زه دې سره موافق نه یم بله د نظام د روانو چارو او د عزت او د باور په برخه کې څومره صدمه رسولی شي که چېرې د فساد مخنیوی نه کېږي څومره روان نظام ننګولی شي تر دغه حده پورې فساد شته دی چې نظام دې وننګوي او که نه اوس خو همداسې دی چې نظام ننګول کېږي که دا حکومت دی که پخوانی حکومت و لیکن یو وخت و چې مثلا زما خپله یادېږي د داود خان په وخت کې یعنی چا 500 افغانۍ رشوت نه شو اخیستی که چا 500 افغانۍ رشوت اخیستی وای نو بېګا به د هغه نوم په راډیو کې اعلانېده د هغه شهرت به افشا کېده او هغه به محکمې ته او څارنوالۍ ته معرفي کېده یعنی په هغه وخت کې دا و چې قانون تطبیقېده اوس موږ خو قانون بیخي نه لرو په جمهوریت کې هم چې قانون درلوده هغه وخت کې تطبیق د قانون نه و اوس خو موږ قانون نه لرو اوس تاسې وګورئ هر مجرم ته د هر چا په خوښه جزا ورکول کېږي که نوم یې تاسو شرعي مجازات ښیي اوس دا اوسنۍ خبرې چې دي دا بحثونه چې دي دغه مجازات چې طالبان ورکوي دا درسته چې په شریعت کې اعدام شته دی په شریعت کې دوی شته دی لیکن هغه شرایط خاص شرایط لري ځان ته په هغه شرایطو دوی اول لکوي ځکه دا بیا هم د قانون او د شریعت صحیح تطبیقېدل نه دي نو دا یو عمومي مشکل دی زه داسې فکر کوم چې طالبان که هر څومره ووایي چې موږ فساد کچه راټیټه کړی موږ قانون تطبیقوو په یو هېواد کې چې قانون نه وي نو قانون څنګه تطبیقېدای شي د شریعت نه دوی خپله هم صحیح تعریف او تفسیر نه لري او نور خلکو ته هم دوی غوږ نه نیسي کله چې د دوی خوښه وي او هغه کار دوی خپله کوي هغه ته د شریعت نوم ورکوي د اسلام نوم ورکوي او شریعت دوی صرف د شکنجه او د آزار او اذیت د خلکو دپاره د هغه نه استفاده کوي د شریعت له نوم نه استفاده کوي لیکن په حقیقت کې زمونږ شرعي نظام زمونږ اسلام ډېر معتدل دین دی په دې کې افراط تفریط دواړه محکوم دي په دې کې انسانیت ډېر لوړ ځای لري په دې کې احترام انسان ته احترام ښځو ته احترام ډېر لوړ مقام لري د اسلام دین په انسانیت او په مهرباني او په صلح باندې راغلی دی دغه برداشت چې اوس د اسلام او شریعت نه کېږي دا کاملا د اسلام د شریعت سره مغایر دی بل د مبارزې په برخه کې څومره امکانات او چانس شته د چې فساد سره د مبارزه وشي هغه لس کې چې د افغانستان نوم پاتې شوی دی که چېرې اسلامي امارات وغواړي له دغه لس څخه د افغانستان نوم ویستل کېدلی شي او که نه اسلامي امارت ته ډېر نور ستونزې شته دي زه فکر کوم دا اوس د دوی دپاره ډېر وختي دی چې د دوی نوم د دغه لست نه وویستل شي ځکه چې اسلامي امارت نه یوازې چې فساد نشي کنټرولولی یا نه دی کنټرول کړی نور هغه ابتدایي بشري حقوق خلکو ته نه ده برابر کړی قانون نه لري نظام نه لري خپله مشروعیت نه لري د خلکو حقوق دوی تر پښو لاندې کړی خلکو ته خپل حق نه ورکول کېږي اقلیتونه ځورول کېږي خلک د وطن نه په فرار کې دا هغه خبرې دي چې ټول اسلامي حکومت باندې انتقاد د نړیوالو او د خپله د افغانانو راځي مثلا تاسو وګورئ د تعلیم حق بند دا د تعلیم حق
قرآن کې مشته په حدیث کې مشته او په شریعت کې مشته ده دا یو دیم کال کې چې د جنګار مکتب تړلای ده زبن نیم نفوس شل میلیونه خزی او خزی دی او دوی حتی د اجتماعي فعالیتونو نه محروم دی په دولت کې حق او ونډه نه ورکول کېږي د دوی باندې تعلیم بند دی نور محدودیتونه وضع دي دا خپله د خلکو د حق نه ورکول دي او دا خپله فساد دی دا خپله جراحت دی دا خپله جرم دی او افغانستان اوس دپاره ډېر وخت لري چې زه فکر کوم اوس دپاره خو دغسې یو فرصت د دوی دپاره مساعد نه دی چې د دوی نوم د دې لس نه ووځي بله وروستیو کې بالاخره فساد سره څومره مبارزه باید ګړندی شي خپله خلک کارکوونکي دولتي کارکوونکي چارواکي څومره په دې برخه کې رول درلودلی شي که چیرې رښتیا هم غواړي چې د فساد مخنیوی وکړي اولین اشخاص او کسان همدوی کیدلی شي چې باید اقدام وکړي د فساد سره د مبارزې په برخه کې ګورئ هر نظام تر څو چې خلکو سره مستقیم رابطه ونه لري هغه نظام ناکام نظام دی په تیر نظامونو کې دا تجربه مونږ د 50 کلونو لرو هغه نظامونه چې دوی د خلکو نه فاصله نیو خلک یې بندیانول خلک یې وژل خلک یې شکنجه کول هغه نظامونه د خلکو د منلو وړ هم نه دي او کامیاب نظامونه هم نه دي اوس خبره د اوسني نظام دی زه به همیشه خبرې دا وایي چې هر نظام او اوسنی نظام باید دوی د خلکو سره کینی د خلکو نه د واوري مشکلات د کتګورایز کړي یو دوه درې څلور پنځه د خلکو مشورې د واوري داسې نه کېږي چې یو زر کسانه یا 1500 کسانه د 40 میلیونه دپاره هم شریعت تطبیق کړي هم قانون تطبیق کړي هم فساد د له منځه وي تر څو چې د خلکو همکاري نه وي هیڅ نظام موفق کیدای نشي نو ډېر ښه خبره به دا وي چې دوی د خلکو سره کینی د خلکو نه د واوري خپل مشروعیت هم د خلکو نه واخلي مشروعیت دا بانه لري چې حداقل دغسې یو نظام د خلکو د باره چې هغه د خلکو د رایو نه راغلي که طالبان داسې فکر کوي چې ټول افغانستان موږ سره دی نو بیا دوی ولې د انتخاباتو نه ډارېږي ولې د دې خبرې نه ډارېږي چې خلک وایي چې راځئ خپل مشروعیت د خلکو نه واخلي نو که تاسې په دې باندې باورمن یاستئ چې خلک تاسو سره دې برابري وکړي دغه مشروعیت تاسو د خلکو نه واخلي بیا خلک سره کینئ د دوی ستونزې د دوی مشکلات واورئ بیا د هغه دپاره د هر لارې چارې ولټوئ بیا قانون جوړ کې بیا قانون تطبیق کې بیا قانون داسې مه تطبیقوئ چې په یو چا یې تطبیق کړي په زورور یې مه تطبیقوئ او په غریب یې تطبیق کړي داسې باید ونه شي قانون د ټولو کسانو دپاره دی او د قانون په مقابل کې هیڅوک باید معافیت ونه لري کله چې قانون جوړ شو په یو جامعه کې کله چې قانون پلی شو کله چې قانون تطبیق شو بیا په هغه وخت کې نه فساد رامنځته کېږي نه بل ستونزه رامنځته کېږي نه څوک رشوت اخیستلی شي نه څوک چا باندې تجاوز کولی شي نه د چا جایدادونه ضبطېږي دغه خبرې دي چې په یو حکومتداري کې د حکومتداري رکنونه او اساسات دي بله ډېره زیاته مننه ژوندی صحت مرتب ښه ورځ ولرئ مننه سلامت تشکر مننه ته چار شنوکي ښاغلی محمد اسحاق اتمر چې موږ سر بحث وکړ ګرز د خبرونو دوام ده کندهار کې په خوارځواکۍ دغه ماشومان شمیر زیات شوی دی له تېرو څو میاشتو راهیسې د کندهار میرویس روغتون ته په خوارځواکۍ یخته سلګونه ماشومان وروړل شوي چې زیات شمېر یې د لوږې له امله خوارځواکه شوي دي روغتیا پالان په خوارځواکۍ دغه کېدو لوی لاملونه غربت روغتیایي خدمتونو ته نلرسی او فقریه لري د کندهار د میرویس روغتون د ماشومان وارد د وارد ته هر ورځ په اوسط ډول لسو تر 15 په خوارځواکۍ ناروغۍ اخته ماشومان راوړل کېږي ګلپري د خپل ماشوم د لوږې مجبوریت پر سر اخیستې او ماشوم یې دا مهال په بد وضعیت کې بستر دی کوچنی وږی د اوله سره موږ په اوله ورځ ډوډۍ ورکول د دغه
رسمی سفارت ته پنج دی متره واری ملای ماته ز شاب ته خبر وته موږ ولا کنه هغه بس در چاغه جوړ کوجه کوم کام ولا کیدا مو وس ته پاس وس چاغه نو کیسره دغه سپکس وس مدار ای ستیا د دل په ستار ده موږ د جپ د ویله ولا کت شي چاوال دوار مو ولا کبس ته لو د چوک ته شي موږ کراول موږ دا په ډوډۍ په بارتنګ د غاله رسولیا روغتیایی چارواکی وای په دې ورستوي کې دغه ناروغي په ډېرې دوده ان تر دې چې د ماشومانو په دې ورټ کې په یو وخت دوه دوه ماشومان پر یو بستر پراته دي د روبینی لور چې د خورځواکۍ لامل کړيږي وای د کمزوري اقتصاد لامل خپل ماشوم ته ارزان بیا او د ټیټ کیفیت لرونکي شې دی ورکولې چې بل اخر دې حالت ته ورسېده سردا د خپل کمزوري د کم عمر په دام سپنه بیا موږ بس نه درځو د خپل شې دی موږ بس نه درځو د دې کې سره نه شې دی د خپل زسې د برخستې هغه شې دوه د خپل نه ته وای چې د سره نه شې دوه نه داس کړي دا داس کمزوري او ستر نه ستر خلې لا د دې په پښې نه شپ خانه کې د ستر کړي دا د خپل شې دی چې هغه واس موږ نه لږ ډېر ګران دی د سره نه شې دی د خپل زسې د برخستې هغه سره د هغه کم څه او ستر نه ستر خلې لا د دې په ستر کړي د کندهار روغتیایی چارواکی وای په دغه ولایت کې په خورځواکۍ د اخته ماشومان شمیر زیات شوی د میرویس روغتون د ماشومان د څنګه مشر ډاکټر محمد صدیق وای په تیر یو میاشت کې 240 په خورځواکۍ اخته ماشومان بستر کړی دي ډاکټر صدیق وای ټیټ اقتصاد روغتیایی مرکزونو ته د لاسرسي زیاتوالی او د تغذیه په اړه د کورنۍ کم پوهه په خورځواکۍ د اخته ماشومان د شمیر د زیاتوالی لاملونه دي ماشینی ډیره ده او ودلته د ډیر څه ویډیو پخندار کې چې موږ دلته چې په دې جوړه چې لرو څلور دي چې او مریضان چې سل تر سلام واځي وخت اوري دې خطر نه موږ ته تقدیم ارزان دی لرو او په کټان نه باید اطفال د پاره یو ځلا شفاخانه جوړ شي باید نسې ولادي د پاره یو ځلا شفاخانه جوړ شي ځکه دا چې جوړ شي دا هغه وخت جوړ شي چې د کندهار نفوس درې نیم لکه وو او څه دی اوس تقریبا 5.5 میلیونه دی نو دا ټول په فوت په هیواد کې د بیکاری او فقر د کچې د لوړوالي لامل نړیوالو بنسټونو د لوږې د لوړې کچې اټکل کړي او دغه هیواد سره د دوامدار بشري مرستو ژغ کړي د سیب د چلډرن موسسې د یو راپور لمخې په افغانستان کې د جنوري لمیاشتې را په دیخوا د خورځواکۍ په خطرناک ډول د اخته ماشومانو شمیر 50 سلنې ته زیات شوی دی قدرت لارزمان شمشاد نیوز کندهار خلاص روسیا سره د افغانستان یو تړون لاسلیک شوی وو چې په هغه کې ځینې موارد راغلي چې باید په افغانستان کې د سوداګرۍ تړاو باندې دغه موارد عملي شي چې له هغه عمله د ګازو واردولو تر څنګ د غنمو واردولو چې روسیې سره باید شوی خو دغه قرارداد موضوع ګونګه پاتې شوی ده د ځینې مسایل چې د بحث باید پکې شوی وای هغه مسالې رسنیو سره نه دي شریک شوي دا چې په مجموع کې روسیې څه غواړي له افغانستان سره څه ډول سوداګري غواړي پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې د اقتصادي چارشنو کې ښاغلی حاجي غفار نسمی دی سلامونه نظامي صاحب خیر راغلی مننه خیر سي روسي سرمو د قرارداد بحث کوم ځای کې دی څنګه شو دغه بحث بسم الله الرحمن الرحیم رشته هم د روسي هیواد سره سد مخه د افغانستان د حکومت په استاذ ولی باندې تفاهم لاسلیک شو تړون لاسلیک شو چې په هغه کې به د نفتی توکي او همدا ډول باندې غنم و افغانستان ته راځي فکر کوم چې کافی اندازه د تجارت وزارت ځینې غړي او هم نور داسې مربوطه کسان هغه روسي ته تللی وو په ډیرو ګڼو موارد باندې خبرې وشوې په هغه ځای کې یوازنی ستونزه چې دغه تړون د لاسلیک نه وروسته په باندې بحث کې د هغه د پیسو د لیکت خبره وا چې د پیسو لیګل روسیا هیواد ته یا افغانستان څخه بهر د اوسه ستونزمنه وه نو له دې وجې نه بیا ګڼو مواردو باندې بحث وشو حتی تر دې پورې هم خبره وشوه چې کچيري نه د دغه تړون ماغه کوم توکي چې قرار دی افغانستان ته راشي بیا بدانو د پیسو په بدل کې به یعنی سیستم ورته د بارټر سیستم هغه په غوښنه سیستم چې د جنس په جنس باندې په معاملې کېږي یعنی د افغانستان څخه به طبي ګیاوي د به روسي هیواد ته ځي او په بدل کې به بیا تیل او غنم د شان راځي افغانستان خو دا مسله ګونګه پاتې شي د روسي هیڅ ډول روښنه پرې نه دا شول چې څه وخت به دغه صادرات یا واردات چې هم له روسي طرف نه کومله افغان لور نه کغه کېږي یا د دې طرف ته نور ځین مسایل چې روسي به قرارداد کې لاسلیک کړی وي دی ویلي وي هیڅ پرې روښنه نه دا شول شوی دا ګونګه پاتې شي دغه موضوع روسي غواړي چې روښنه وي چې په دغه برخه کې کنه دغه موضوع ګونګه ساتي خا
اصل خبره خدا د چې افغانستان ضرورت لري دغه توکو ته کوم چې د افغانستان حکومت سره امضا شوی ده او کنه کسوال دا شي نو کېدی شي چې لومړی حکومت په دې کې په کور دننه وګوري چې څه وخت باید موږ اقدام وکړو چې روسي څخه دغه لاسلیک شوی قرارداد عملی بڼه ورکړو. دا فکر کوم چې هیڅ د دوو حکومتونو ترمنځ نه دي پټ پاتې شوي، هغه ټول سره صلاح شوي دي، لیکن دا چې بیا افغانستان ته یې څه وخت ضرورت دی د دغه قرارداد د عملي کېدو فکر کوم چې لا به اوس ورته وخت وي. روسیا ډیره خوشبینه پاتې شوې دغه قرارداد چې له افغانستان سره د غنمو په برخه کې هم اسلام امارات هم ډیره خوشبینه ښکاره کړې وه چې که دغه قرارداد وشي دلته په افغانستان کې به د خوراکي توکو بیې د کنټرول په برخه کې ډیر مؤثر تمام شي، د غنمو د پریمانۍ او تر څنګ د وړو دغه ټول مسایل په برخه کې خوشبینه ښکاره کړې وه. خو برعکس هېڅ دغسې یو څه ونه شو چې په قرارداد کې لاسلیک شوی و یا دلته د خلکو خوشبینه یا خپله د امارات خوشبینه پکې موجوده وه. خا وګورئ اوس خو په ټوله دنیا کې اقتصاد او سیاست بیخي سره خور ورور ګرځېدلی دي، کله هم چې یو لوی تفاهم لاسلیک کیږي د داسې هیوادونو ترمنځ چې هغه هیوادونه ګویا ډیر زیات مخالفین لري، لکه په نړۍ کې که چېرته مثال ورکو افغانستان، ایران، روسیا او ورته نور داسې هیوادونه دي چې هغوی هم طرفداران لري او هم مخالفین یې ډیر دي. د دغسې دوو هیوادونو ترمنځ که چېرته کوم تفاهم لیک لاسلیک کیږي امضا کیږي نو بیا دا به ډیر بود به سیاسي بود وي، یعنی کیدای شي د ده څخه کومې سیاسي تشې چې په هیوادونو کې شتون لري هغه ورسره هواري شي. زما په غالب ګمان باندې چې کله هم روسیې باندې د نړیوالو هیوادونو یا په اصطلاح د غرب تحریمونو سره مخ شوه، هغه ناګزیر وه چې ځان ته د بدیل مارکیټو په لټه کې شي. بدیل مارکیټونه په لویه آسیا کې افغانستان دی، پاکستان هیواد دی، او همدا ډول باندې هندوستان هیواد دی چې په هغوی باندې روسیه ډېر متکی ده. تر ډېره پورې افغانستان ته هم تاسو وګورئ موږ د کال تر $200 میلیونه پورې موږ له روسیې سره تجارتي راکړه ورکړه لرو، په شمول د تیل او د غذایي موادو. همدا ډول باندې بیا پاکستان هم ډېر مصرفي هیواد محسوبېږي، ډېر تولید نه لري. افغانستان خو لا تاسو ته بهتره معلومه ده چې 90% وارداتي هیواد دی. د دغسې تفاهمونو په لاسلیک کېدو سره دا یو ډول سیاسي امتیازګیري پورې تلقي کېږي، او همدا ډول باندې له افغانستان سره که د کوم هیواد بیا قرارداد لاسلیک کېږي، کوم تجارتي هوکړه کېږي، نو دا به ډېر کېدای شي چې په داسې شکل باندې تلقي شي ګویا چې ډېر کم وخت کې به افغانستان د همدغه هیواد سره رسمیتو ته رادننه شي، یعنې په رسمیتو باندې وپېژني، دا هغه ګټه ترې اخیستلی شي. له بله پلوه اسلامي امارات ته هم ډېره زیاته پیسه ښه لاسته راوړنه، ځکه وه چې روسیه هم په نړۍ کې د حساب وړ هیواد دی، او هغه ډېره زیاته په نړۍ کې د ابرقدرت په شکل باندې محسوبېږي. نو هغه سره بیا د یو رسمي تړون لاسلیک دل افغانستان ته په مختلفو برخو کې ګټه لرله. که چیرته اوس زه مشخص راشم و افغانستان ته چې د افغانستان لپاره اقتصادي بود کې څه ګټه لرله، تاسو وګورئ دغه کله هم چې د بهرني اثارو دا نرخونه چې ښکته پورته کیږي په یوه تشه اوازه باندې هم دغه نرخ کې تغییرات راځي. په همدغه ترتیب باندې د دغه تفاهم په لاسلیک کېدو سره د خوراکي توکو څخه یې راواخله، نفتي توکي، په دې ټولو په نرخونو کې تغییرات راځي. له بله پلوه هغه فشار چې کوم حکومت په تصمیم کې ده چې په داسې کسان چې هغه مافیوي کړی دي، داسې کسان چې هغه مناپولي دي، یو مشخص تجارت یې تر لاس لاندې نیولی ده او کوشش کوي چې هغه هر ډول په دولت باندې فشار راوړي، برعکس بیا دولت چې دغسې تفاهمونه لاسلیک کړي هغوی تر تهدید لاندې راځي چې ګوره بدیل لار پیدا شوه. یعنی که چېرته د ایران سره، ایران او افغانستان د تیلو په برخه کې راشه درشه درلودله تر خپل منځونو کې، نو کېدای شي چې هغه تجارانو تر ډیره پورې کوښښ داسې وکړي چې د افغانستان هغه د تیلو هغه د مصرف هغه مارکیټ په خپل واک او په خپل کنټرول کې ولري. مثلا په افغانستان کې دننه ورته مختلف ځایونو کې ټنک د تیلونو ورته ولري، مختلف قراردادیانو ستره ستره کچه باندې ولري، د واړه قراردادیانو ته خنډونه را ایجاد کړي، او دې ته ورته د هغه چې بې کیفیته توکي چې دي و هغه افغانستان ته په شکل د اشکال یا د فساد له طریقه یا بهر له طریقه راوړي افغانستان ته، بیا دغسې قراردادونه امضا کول چې دي په هغوی باندې ډېر زیات تاثیرات پرې باسي، او هغه دوی ته اړ باسي تر څو پورې چې خپل په کارونو کې اصلاح راولي. بله، روسیه څومره چمتو وه دغسې یو قرارداد ته په روان حالات ته پکه دي چې هلته د روسیې جنګ له اوکراین سره لا هم په خپل ځای باندې پاتې شوی ده، ډېر سخت متضرره شوي هم دي، څومره چمتو وه چې به د افغانستان سره دغسې یو قرارداد ولري؟ وګورئ اصل موضوع خو دا ده چې روسیه پا
په هغه صورت کې افغانستان سره خپل تجارتي راکړې ورکړې او یا هم افغانستان سره خپل خوشبيني نارمل حالت تراولي که په سیاسي بودوي که په اقتصادي بودوي او که په اجتماعي لحاظ باندې وي کله چې د روسیې د مخالفینو حضور په افغانستان کې ونه اوسېږي یا په اصطلاح هغه کسان سره چې روسیه په ټکر کې ده د هغوی راشه درشه له افغانستان سره ونه اوسېږي وګورئ تاسو دغه تړون هم په هغه وخت کې لاسلیک شو چې کله د امریکا ډېر هغه راشه درشه وبوله یا هم مثلا ډېر هغه سیاسي تعاملات له حکومت سره نول ګرم شوي هغه وخت کې دغه تفاهم لاسلیک شو کله هم چې بیا د دغه تفاهم لاسلیک نه وروسته روسیه امریکا چې وېرېدله تاسو وګورئ د روسیې او د افغانستان د دغه نفتي توکو د قرارداد نه وروسته په افغانستان کې د امریکایانو بېرته دغه هجوم بېرته په اصطلاح هغه د پخواني سیاسونو راژوندي کول او په اصطلاح هغه مظاهرې راپورته کول او بېرته د جمهوریت د تقویې لپاره ځینې خبرې یا ګامونه پورته کول او یا ورته نور داسې مواردو ته لمن وهل دا یو ډول امریکا راویښه کړه په دې کې ډېر زیات په اصطلاح لکه هغه سیاسي لابي د افغانستان زموږ ستاسو هېواد چې دی هغه په ډېری وختونو کې دغه ډول باندې قرباني ورکړي دي او دغسې قرباني سره مخ شوې ده ځکه چې په نړۍ کې په لویه کچه باندې سیاسیون چې کله هم سیاسي پرېکړې کوي هغې ډېر داسې لرې لرې هدفونه په نظر کې ساتي د روسیې د دغه تړون لاسلیک کېدل هم تر ډېره پورې په داسې شکل باندې ده چې د غوښته چې هغه حساسیتونه چې په نړۍ کې راپارېږي کوم هېواد ته راپاروي یا مثلا د امریکا هغه سیاست به بیا د افغانستان په قبال کې سوي کله که چېرته افغانستان او روسیه سره نږدې کېږي په تجارتي لحاظ باندې ورته ډېر داسې موارد شته دي چې په هغې کې دغسې سیاسیون چې کومه پرېکړه کوي دا کیږي دا چې بیا عملی رنګ ورته نه ورکول کیږي هغه ارتباط نیسي په خپل تقاضا یا مارکیټ ته افغانستان پورې اوس تاسو مثال درکمه افغانستان ته آیا ضرورت دی اوس لپاره غنم چې افغانستان ته راشي او یا هم نفتی توکي افغانستان ته ضرورت ده که چیرته په افغانستان کې ضرورت وي نو دا حکومت خو مصمم دی هغه دا حکومت مکلف دی چې د دغه تقاضا پوره کړي اوس لپاره که چیرته دغه د روسیې تلار نه هواري یا د روسیې څخه تیار تفاهم لاسلیک لاسلیک شوی دی دا چې ترې نه راورده یا دا پروسه عملي کینه دلته په ورته تقاضا هم دغه مروي چې کوم اوس موږ تاسو ته وګورئ چې د افغانستان د مشخص د تیلو په برخه کې د ګازو په برخه کې چې کوم مصارف لري هغه د اړتیا وړ له ایران څخه پوره کیږي له ترکمنستان څخه پوره کیږي له قزاقستان څخه پوره کیږي او همدا ډول باندې د ترکمنستان هیواد څخه کله هم کچیرته دغه هیوادونو سره چې اوس برحاله زموږ تجارت د نفت او د ګازو روان دی کچیرته د دغه ځای کې کوم داسې نیمګړتیا پیدا کیږي نو د ریزرو په خاطر باندې کېدای شي د روسیې د قرارداد ځانته ساتلی وي حکومت د افغانستان تاسو وګورئ چې اکثره وختونه کې دما قراردادونه بیا وخت درلودلی شي نظامي صاحب دلته وخت مطرح کېدلی شي که نه هغه د بازار اړتیا ته د افغانستان اړتیا ته په کتو باید د قرارداد ترسره شي بلې د روسیې هېواد سره یوازینی قرارداد دی د اسلامي عمارت یا د افغانستان د حکومت چې په دې کې وخت نه دی مشخص شوی دا قرارداد هغه قرارداد دی چې د موقت لپاره لاسلیک شو تر هغې پورې چې دی په مخ کې کوم خنډونه دي هغه ورته هوار شي څه ډول باندې د افغانستان نه باید پیسې دي روسیې ته لاړې شي په دغه موارد باندې خبرې شوې وي څه ډول باندې باید په کومه لاره باندې باید افغانستان ته دغه توکي رادننه شي که مثلا ګاز دي که مثلا تیل دي که غنم دي ورته نور دغه څرنګوالي باندې بحث شوی دی نو اوسه پورې چې عملي بڼه ورته نه ده ورکړل شوې زه فکر کوم چې دا کاملا د افغانستان د حکومت په صلاح او مشورې باندې دا پروسه روانه ده بل یوازې روسیې نه ده چې ځینې قراردادونه سره نیمګړې پاتې شوي دي دې ته ورته نور هېوادونه هم دي چې افغانستان سره کې قرارداد کړی ده نیمګړې پاتې شوي دي چین ښه بېلګه کېدلی شي چې تر اوسه پورې د مثلا د کان په کیندنو په برخه کې خپل قرارداد باندې عمل نه ده کړی ولې ډېری قراردادونه په افغانستان کې نیمګړې پاتې کېږي یوازینۍ ستونزه خو د افغانستان د حکومت تشه ده په افغانستان کې داسې یو نظام چې هغه د آینده د شل کلونو لپاره زما د افغان په صفت ستا د افغان په صفت یا د افغانستان څخه بهر د نورو اتباعو هغه احساس وشي چې افغانستان کې دا حکومت جوړ شو تر شل کاله پورې بیا دا حکومت د تبدیلېدو وړ نه ده یا نه تبدیلېږي او د شل کالو نه وروسته بیا کېدای شي چې تغیرات پکې راشي دغه تضمین وجود نه لري د دې له وجې نه اکثره زموږ قراردادونه چې دي تاسو وګورئ د نړیوالو هېوادونو سره د قراردادونو چې دي هغه لانګ ټرم قراردادونه چې ورته وایي اوږدمهاله قراردادونه دي نو اوږدمهاله قرارداد چې دی لږ تر لږه وخت پنځه کاله وي تر د ډېر اوږد کلونو سره تفاهمونه او لاسلیکونه کېږي نو بیا چې کله د حکومت موضوع داسې وي چې لکه د امریکا او د ورته نور داسې غربیان چې د افغانستان په هغه حکومتداري کې لاس وهي او د افغانستان هغه حکومتداري دپاره یو چارټ برابروي کله ورته د ډیموکراسي په نوم کله ورته د جمهوریت په نوم کله ورته د امارت په نوم کله ورته د بل په نوم باندې د افغانستان هغه حکومت دپاره یو چوکاټ باندې خبرې کوي یعنې داسې
فکر وکړه افغانستان کې حکومت جوړ هم شي د دوی هغه خبرې د دوی هغه په استرا لابي دي ته دا معنا ورکوي ګویا لکه دغه چې امید نه دی افغانستان لپاره یا دا لکه د افغانستان هغه تقاضا ورته نشي پوره کولی او ورته نور داسې یو منفي دیدګاه نړۍ کې راخوروي نو دغه ټول لاملونه دي چې نشي کولی یو داسې هیواد چې لکه روسیه لکه چین لکه نور داسې هیوادونه چې لوی قراردادونه له افغانستان سره لاسلیک کوي او زر تر زر عملي بڼه ورته ورکوي مجبور دي چې یو خښته کېږدي بیا په تمه شي وګوري چې ساکس العمل خو نه شو بیا ورپسې بله خښته کېږدي بیا ورپسې همدا ډول باندې آهسته آهسته مختلف شي. یعنې نړیوال هم د سوداګرۍ په برخه کې د قراردادونو په برخه کې له افغانستان سره ډېر زیات محتاطانه مخته ځي. د دې روان حالات په همدغه شکل دي چې باید محتاطانه لاړ شي. لومړی خو خبره دا ده چې افغانستان نوی جوړ هیواد نه دی په نړۍ کې. باید پکار ده چې د افغانستان څخه بهر هیوادونه چې په زرهاو کیلومتره لرې دي هغوی هم باید د افغانستان په اړوند باندې مکمله کافي تجربه او مطالعه لرلی او همدا ډول باندې دغه شاوخوا همسایه هیوادونو ته خو باید افغانستان داسې جوت وایي هر څه ورته روښانه وایي چې افغانستان څه ډول هیواد دی ځکه چې په سلو کلونو کې افغانستان د نږدې د څلورو لویو ابرقدرتونو دلته د نظامي یرغل شاهد و او بیرته یې بیا هغه په مقابل کې چې څه ډول باندې د خلکو غبرګون وښود هر څه د افغانستان روښانه دي. متاسفانه چې په نړۍ کې اوس سیاست ډېر په داسې یو په غلط معنا ورباندې روان دی ډېر داسې په کاذب شکل باندې روان دی داسې لکه اوبه چې پوکې پې تېرېږي ټول داسې یو ژوند دی سړی ورته کله کله حیران پاتې کېږي که چېرته په ژور لحاظ باندې سوچ وکړي داسې معلومېږي لکه په دې نړۍ کې چې د څو په شمار کسانو په منګولو کې چې دا نړۍ لویدلې وي دغه ډول باندې احساسېږي په داسې حال کې چې دومره لوی جمعیت و دومره لوی نفوس و دومره ډېره کچه باندې انسانان دا څنګه کېدلی شي چې دومره په اسانۍ باندې هغه واشي یا په اصطلاح دا د یو چا سره په ګروګان کې پاتې شي. اوس زه فکر کوم چې نړۍ د یو څو کاذبو انسانانو په ګروګان کې پاتې ده هغه چې ډېر زیات امتیاز خاوند ځان ګڼي هغه داسې احساسېږي چې هغوی نه ډېره زیاته لاره ورکه ده ځکه که تاسو ته زه مثال درکړم چې په نړۍ کې اقتصاد روغ نه دی په داسې حال کې چې اقتصاد په ډېره لوړه کچه باندې په نړۍ کې شتون لري لیکن روغ اقتصاد نه دی د سره دغه تنازل یا دغه میزان چې یو هیواد ډیر زیات په اقتصادي لحاظ باندې پورته تللی یو هیواد ډیر زیات په اقتصادي لحاظ باندې ښکته راغلی دی د معلومیږي چې په نړۍ کې اقتصادي لحاظ باندې په سیاسي لحاظ باندې په مذهبي لحاظ باندې په اجتماعي لحاظ باندې په دې کې هیڅ یو سیاستمدار داسې ګوټلي ګامونه نه دي پورته کړي چې هغه دغه دردونو لپاره درمان شي. ټوله سیاستمداران چې راځي هغوی خپل تر شا ډیر غلط سیاستونه پرېږدي ډیر غلط تصویرونه پرېږدي ډیر غلط خپل تاریخي رسالت پرېږدي چې بیا په پاینده کې به تاریخ ورباندې هغه د گواہی ورکړي نو موږ د دې غلط سیاستونو دغه کوم چې ګډوډي دي یا کوم په اسلام نامني دي یا کوم د ذهن سکون په ټوله نړۍ کې د نشتون موارد چې دي دا ټول د نړیوالو سیاسيونو د غلط پالیسۍ له وجنه دي. بله هبل طرف ته بیا پاکستان تازه ویل چې دوی غوړي له روسیې څخه غاز نن ته وارد کړي دغه مسله څنګه کېدلی شي په داسې وسات شرایطو کې چې افغانستان سره قراردادونه لري دوی بیا روسیې سره هم غواړي چې پاکستان سره غواړي ځینې قرارداد ولري دلته کوم څه پکې موجود دي که نه پاکستان اړتیا لري په اوسني حالات کې چې باید له روسیې څخه د ګاز وارد کړي. پاکستان په آسیا کې هغه هیواد دی چې جغرافیه یې نه ده مشخصه دقیقه. پاکستان نه یوازې له افغانستان سره پولیس ستونزې لري بلکې د ټولو څلورو خواوو دی چې صحیح هیوادونه دي ټولو سره مشکلات لري. پاکستان یو داسې هیواد محسوبېدلی شي لکه یو جوړ شوی هیواد لکه په مستعارو نومونو باندې نومول شوی هیواد. کله چې هم په دې کې یو اداره موجوده وي هغه اداره به نو صحیح ده چې ډېرې زیاتې مجبور او مکلف ده چې د ټولې آسیا ادعا وکړي ځکه چې د هغوی څلورو خواوو ته پولیس ستونزې دي نو هغه مجبور دی که چېرته د آسیا په څومره په مرکز کې بیا پاکستان وي نو هماغونه د لویه برخې ادعا به کوي ځکه چې هغه جغرافیه نه ده روښانه. همدغه ډول باندې پاکستان که اوس غواړي چې د نړۍ نورو هیوادونو سره یا له روسیې سره یا له ایران سره یا هم له هندوستان سره یا بل هر هیواد سره که غواړي چې په اقتصادي تعاملاتو کې را دننه شي دی به لومړی خپلو مشرانو نه خپلو بادارانو نه هغه څوک په اشاره باندې چې پاکستان چلیږي له هغوی څخه به لومړی اجازه اخلي. کله هم که چېرته دغسې یوه خبره راپورته کېږي چې پاکستان اوس غواړي له روسیې سره کوم اقتصادي تړونونو کې را دننه شي نو د دې څخه معلومېږي چې دا کوم چا بیا کومې وظیفې پسې لېږلی دی.
دا چې بیا دا وظیفه څه کېدلی شي دا چې کله ترسره شي دا وظیفه بیا د هغه نه وروسته یې نتیجه معلومیږي. لیکن که زه د اقتصادي لحاظ نه تاسو ته اشاره ولرم، نو فکر کوم چې پاکستان په نهایت پورته کچه باندې په اقتصادي بحران کې گرفتار ده، ځکه چې پاکستان باندې چې کوم میاشتني هغه انسټالمنټونه چې ورته وایي میاشتني کوم هغه د پورونو خپل هغه ورکړي چې د خپل هغه کوم کسانو چې قرضې اخیستي هغوی ته یې ورکوي، د دغه د ورکولو نه پاکستان عاجز پاتې دی، هغه خپل مصارف نشي پوره کولی. نو دا به د بهرنۍ لپاره خپل د قرضې یا د آی ایم اف یا د ورلډ بینک یا د چین یا د نورو هیوادونو څخه که دی پوره وړی دی، د هغوی قسطونه به څنګه طویلوي. اوس دی مجبور مکلف دی چې هر هیواد سره په اقتصادي تعاملاتو کې رادننه شي، لیکن دا چې اوس بیا د چانه لاره غواړي او په کوم لاره باندې دی غواړي چې خپل هیواد ته تجارتي توکي رادننه کړي، زه فکر کوم چې د دوی هغه کوم استازي چې څو موده وړاندې راغلي وو په همدغه موارد باندې خبرې کړې وه د افغانستان حکومت سره، چې نشي چې په دې اساس وخت کې پاکستان ته ستونزه ولاړه نه شي د افغانستان له حکومت څخه، یا که چېرته دی د روسیې سره تړون لاسلیک کوي او بیا د افغانستان له لارې نه غواړي. چې اوس نظامي صاحب پوښتنه به دلته پیدا کېږي چې که پاکستان غواړي چې دغه ګاز ځانته وارد کړي، لارې یوازې افغانستان ټاکلی شي، نوره کومه لاره کوم سرحد له روسیې سره درلودلی شي که نه، یوازینی پول افغانستان دی چې پاکستان کولی شي خپل سوداګریزي راکړې ورکړې، اقتصادي وضعیت له همدغه لارې سمون ورته ورکړي. زما په ګمان باندې چې پاکستان ته یوازینی هیواد چې همیشه یې اوږه ورکړې ده او پاکستان یې په اهمیت نه دی پوه شوی او پاکستان یې په هغه حرمت ورته نه دی ساتلی، هغه د افغانستان دی. پاکستان دپاره همیشه لپاره افغانستان په سخته کې پکار شوی دی. تاسو وګورئ د دې نه پخوا که تاریخ ته هم نظر وکړئ، په سختو شرایطو کې یوازینی هیواد چې پاکستان ته اوږه ورکړې ده، که په اقتصادي لحاظ دی، که په نظامي لحاظ دی، که په عقیدي لحاظ دی، که په هر لحاظ باندې دی، پاکستان ته اوږه افغانستان ورکړې ده. او په ځانګړي ډول باندې پښتنو چې تقریبا هغه چې زمونږ نیم نه تر ډېره پورې پښتانه ها خواته د کرښې په یو کاذب لاین باندې جدا شوي دي، هغوی تر ډېره پورې ورته ملا ورکړې ده. پاکستان یې بچ کړی دی، له تجزیې ساتلی دی، پاکستان یې له یرغلونو ساتلی دی، پاکستان یې د ورته نورو توانونو څخه ساتلی دی. پاکستان ته یوازینی هیواد اوس دپاره افغانستان دی چې کولی شي هر ډول دوا ته درمان شي. که چېرته پاکستان ته افغانستان اوس په دې سختو شرایطو کې اوږه ورنه کړي، نو بیا پاکستان له منځه ځي، په رښتیا هم له منځه ځي. نو فکر کوم چې د دوی هغه کوم استازي چې راغلي وو افغانستان ته، په همدغه تړاو به یې خبرې کړي وي چې موږ کېدای شي چې له روسیې سره په دغه ډول باندې تفاهم وکړو او د افغانستان له لارې نه دا توکي رادننه کړو. نو زه فکر کوم چې په همدې تړاو باندې به خبرې شوي. بله، دلته بیا افغانستان باید کوم شرایط په نظر کې ولري که هینا نه پاکستان غواړي چې د افغانستان له لارې دغه واردات ځانته ولري؟ د افغانستان ګټه څه کېدلی شي؟ کوم قید شرایط دلته موجود دي د افغانستان لوري پاکستان ته چې دغه اصول پر اساس باندې باید پاکستان له افغانستان څخه د خپل واردات وکړي؟ زما په ګمان باندې تر ټولو ښه پریکړه به دا وي چې پاکستان او افغانستان ګټې سره وتړلی شي. هر هغه حاکم نظام چې په افغانستان کې وخت راځي او هغه که څومره کوښښ وکړي چې دغه د پاکستان کلي له ځان سره واخلي، په اقتصادي لحاظ باندې دا به تر ټولو بهتره وي. پاکستان لوی قراردادونه که چېرته د هیوادونو سره کوي او د افغانستان له خاورې نه بیا خپل هیواد ته رادننه کوي، نو زه فکر کوم چې دا بیا د افغانستان لپاره هغه په اقتصادي لحاظ باندې برلاسي ده. هر وخت بیا کولای شي چې د دغه الوته د فشار ورکولو پر سر باندې پاکستان له ستونزو او کړکېچ سره مخ کړي، لکه عیني شکل باندې چې اوس پاکستان یې لري. تاسو وګورئ دروازه کله بندوي، بیا د زموږ تجارانو څومره تاوانونو سره مخ کوي، نه؟ نو په همدغه شکل باندې باید پکار ده چې افغانستان هم کوشش وکړي چې پاکستان د تړونو نه وشي، د افغانستان له لارې ورته ورکړی شي، لیکن نړیوال قوانین یې په نظر کې ونیولی شي. دلته د کوښښ وشي چې د افغانستان کوم ترانزیټ دی هغه د دې نه مناسب شکل باندې واخیستلی شي، څه چې د نړیوالو اصول او قوانین دي. هم دا ډول باندې هغه چې د افغانستان کوم حق زمه کیږي، هغه باید پکار ده چې افغانستان دولت په عوایدو کې راجمع شي او دا د مشخص ورسره لاسلیک کړی شي. او زه فکر کوم چې دا به مناسب وي چې په دې وخت کې د پاکستان سره هم دا ډول باندې ماته بله. اما نظامي صاحب، ډېری وخت کله چې دغسې مسایل راپورته شوي دي، افغان لوري حق زمه کیږي، که هغه ترانزیت مسله کې ډېر زیات پکې جدي نه دي پاتې شوي دي، په دغه شرایطو کې چې پاکستان ډېر زیات سخت بد رویه کوي افغان مهاجرینو سره، افغان سوداګرو سره، خو افغان حکومت دومره سخت دریځي نه کوي پاکستان سره. پاکستان څه کول پکار دی که چیرې د تجارت او ترانزیت په برخه کې دوی غواړي چې افغانستان څخه د هغه کومه لاره چې تللې ده له دې لارې د واردات ولري، دوی باید ځینې مسایل په نظر کې ونیسي؟ دکې خو هېڅ شک نشته دی چې څه ډول تعامل پاکستان له افغانستان سره کوي، د هغه دوه برابره تعامل باید د افغانستان د حکومت لخوا نه او د افغانستان د ولس لخوا نه له پاکستان سره وشي.
پرته لشکه دا کار به پم دي شکل باندې وشي زکه کچیر ته پاکستان ته لکه تر اوسه پورې چې سټول باندې منګ حرمت ساتلې ده پاکستان داسې هواد نه دی چې هغه په حرمت باندې پويش پاکستان داسې هواد نه دی چې هغه د پاس باندې پويش افغانان ډیر زیات مدبر خلک دي او تر اوسه پورې چې دا پاکستان څومره نازوانه او څومره داسې کاپنه دی افغانستان په مقابل کې کړی دي تاسو ګوري چې د افغان سیاسي نو ورته ډیر زیات سینه خلاصه وه همیشه لپاره هر څوک کوو یو په دې اخر کې ولسمشر غنی به یو څه ورته پقار شو تند شو یو څه جدي پریکړه سره وکړه تر دې د مخه نور داسې کوم سیاسي چې د افغانستان ول هغه په دغه ډول باندې سخت چلن له پاکستان سره وکړه لیکن پاکستان بیا برعکس سو برابر سخت چلن له افغانستان سره کوي زه فکر کوم چې که په دغه وخت کې لکه اوس چې اسلامي امارات تر ډیر زیات کړکیچونه جوړي په همدغه موارد کې د پاکستان د اول د اسلامي امارات تر ډیر زیات راجوړیانه کوي اسلامی امارات باندې د افغانستان د حکومت د نامبدی د پر ډیر زیات کارونه کوي خلاف ورزیانه کوي او ورته ډیر داسې خوږی ګوتې نه د افغانستان حکومت همیشه لپاره نیسي همدا ډول باندې د افغانستان سره چې کوم د اوبو ستونزه ده او داسې دې ته ورته نور داسې موارد چې دي هغه د افغانستان په اصطلاح لکه کوښښ کوي چې یو ډول د امتیاز په شکل باندې ځان ته والي لیکن حکومت ته هم پکار ده چې یو څه باید د دې وخت کې د نه وروسته اوس افغانستان ته اشره ضرورت دی تاسو وګورئ که څومره پاکستان اقتصادي مشکلات لري تقریبا افغانستان هم ډیر اقتصادي ستونزې لري باید پکار ده چې لومړی د افغانستان په نظر کې ونیول شي او د هغې نه وروسته که چېرته بیا د همسایه هیواد ته د همسایه په صفت باندې کوم امتیاز قایلېږي اول د افغانستان وروسته ته بیا هغې ته ډېر زیات مننه شوه داسې نظامي صاحب داسې تاسو هم مننه هېڅ مننه توانتونو ساده او د اقتصادي چارشانو کې ښاغلی جعفر نظامي و چې موږ سره بحث وکړ اوس همدا مهال تر دې وروسته د خبرونو دوام ستړم شه د خبرونو دوام ته خرغلست افغانستان کې پر خورځوکي د ماشومان شمیر کې زیاتوالی راغلی د ماشومان د ملاتړ موسسه یا سیف د چلډرن وایي چې افغانستان کې پر خورځوکي د ماشومان شمیر زیات شوی او روان ژمی به د ناروغانو لپاره مرګونه وي فقر کډوالي روغتیایي خدمتونو ته نه لاسرسی او د زیږون ترمنځ د واټن نه مراتول د خورځوکي لوی لاملونه دي د ماشومانو د ملاتړ موسسه یا سیف د چلډرن وایي چې د تیر کال په پرتله په افغانستان کې په خورځوکۍ د اخته ماشومانو شمیر 50 سلنه زیات شوی دی یا د موسسې روان ژمی د ناروغو ماشومانو لپاره خطرناک بللی دی روغتیا پالان یا د ناروغۍ خطرناکه بولي او زیاتوي چې د وجود معافیت لوړولو لپاره باید له سالمو خوړو څخه استفاده وشي اکثرا امراض چون معافیت د بدن کته وي نو د همدغې په صورت باندې اکثرا امراض په دې باندې ډېر زر سیر کوي چې فرضاً په اوړي کې یا په ګرمه حالاتو کې اسالات او د استفراقات او دغه ستونزې منځته راوړي او په ژمي کې اکثرا وخت سینه او بغلونو موسمي امراض منځته راوړي نو د همدغې په لحاظ باندې هغه ماشومان چې خوارځواک او ضعیف واوسي نو هغه همیش د مرض سره مرضونو او امراضو سره لاس وګرېوان وي اکثرا ماشومان چې خپل د شپږ میاشتونو مخکې باید په صحیح شکل باندې شیدې ورته ورکړل شي او په شپږمه میاشت باندې چې کله شپږمه میاشت پوره کړله بعد د هغې نه هغه خپل مورد ضرورت غذاګانې ورته شروع شي تر څو ماشوم د خوارځواکۍ سره لاس او ګریوان نه شي ډاکټران د نورو لاملونو سربیره د خوارځواکۍ یو ستر لامل د ولادتونو ترمنځ د واټن نه مراتول یادوي او ټینګار لري چې والدین دې دغه واټن مراعت کړي روغتیا پالان په دې برخه کې امه پوهاوی اړین ګڼي مساجدو د ښوونځیو له طریقې نه خلک ته آګاهي ورکو دغه امراض او دغه خوارځواکۍ په اړه د دې اراز علایم او د دې مشکلات یو ستونزې خلک ته آگاهي ورکو هم شنان د دې ترڅنګ په مکاتبو کې ماشومان لپاره د ملټي ویټامینونو مکملونه او هم شنان د خوراکي مواد مکملونه چې اوس بازار کې شته دي خلک لپاره په وړیا توګه توزیع شي ماشومان توزیع شي کوي شي چې د دې رغته کچه د دې مشکل یا مریضي مخنیوي وي د ماشومانو د خوندیتوب موسسې او روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې دا مهال په خورځوکۍ د اخته ماشومانو شمیر شاوخوا 4 میلیونه ته رسیږي اوږده جګړه کمزوری اقتصاد د سواد ټیټه کچه فقر کډوالي روغتیایي خدمتونو ته نه لاسرسی او د زیږون ترمنځ د واټن نه مراتول د خورځوکۍ لوی لاملونه دي خراغلس پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټوډیو کې د داخله ناروغي متخصص ډاکټر صاحب عبدالحق قاضي زاده دی سلامونه ډاکټر صاحب خیر راغلی مهرباني زه هم په خپل وار سره تاسو ته د شمشاد تلویزیون کورو تخنیکي همکاران ته اوریدونکو ته سهار بخیر سلامونه نیکې هیلې علیکم سلام ډاکټر صاحب په افغانستان کې د ماشومانو روان وضعیت څومره د اندېښنې وړ ده
انداز دې چې کله موږ خپل هیواد ته ګورو زمونږ په هیواد کې چې اکثر خلک چې دې سونه میږي هغه منابع د ژوند لپاره دي ابتدایي منابع ته هم لاسرسی نه لري نو چې کله یو د کورنۍ یا د کور غړي یا د افغانستان ټول نفوس چې د ژوند ابتدایي وسایل ته لاسرسی ونه لري نو دا د ماشومانو لپاره او بیا خصوصا قرضوکۍ لپاره ډیر زیات خطرناک دی او په افغانستان کې چې کوم ماشومان دي هغه خپل اصلا د اولین حقوقو څخه هم برخوردار نه دي او یوازینی دغه چې کومه ده په افغانستان کې د ماشومانو لپاره دغه حالت ډیر خطرناک ثابتېدای شي اول دغه علت دا دی چې ماشومان دلته اول که موږ دې ته فکر وکړو چې په افغانستان کې چې د ماشومانو هغې د فیملي پلاننګ یا چې موږ داسې یو پلان ولرو چې څنګه ماشومان ولرو هغه څنګه تربیه کړو او کوم ځای کې تربیه کړو دا شی نشته اکثرا موږ ډېرې غریبې کورنۍ ګورو چې د هغې د ماشومانو تعداد ډېر زیات وي د ولادتونو ترمنځ وقفه نه مراتوي او کله چې د ولادتونو ترمنځ وقفه مراعت نه شو دا پخپله د ماشومانو په ژوند باندې چې دی ناوړه اغېزه غورځوي هغه څنګه ناوړه اغېزه غورځوي هغه داسې راغورځوي چې کله دغه مور چې کومه ده کله یو صحتمند مور چې وي چې هغه نه کم خونه وي نه په کوم مرض باندې اختوی صحت خوی نو هغه به یو صحتمند ماشوم زیږي نو چې کله مور ته غذایی مواد نه رسیږي او یا مور هغه مسافه نه مراد کوي یعنی تعداد د ماشومان زیات وي یو ماشوم مثلا د هغې اتم میاشت دي او بل ماشوم یې په نس باندې وي دا پخپله د دې د وجود ضرورت چې دی زیاتوي ځکه یو هغه ضرورت دی چې د مور د ماشوم په بطن کې لویږي هغې ته ضرورت دی یو د خپل وجود ضرورت دی یو هغه ماشوم چې هغه د هغې په شیدو کې دی نو اوس دا درې ضرورتونه چې دا کومه غذا اخلي هغه د هغې او کورنۍ ورته هغه غذا نشي تیارولی بناان مور هم خواریږي ضعیفه کیږي هغه جنین چې دی په هغې باندې هم منفي اغېزه کوي او دغه ماشوم چې کوم د دې په تیکې دی دا دې ته هم پوره غذا ورته رسولی نشي نو چې کله نشي رسولی نو دا د لکه دا ماشوم چې دی په نړۍ کې چې کوم رازیږېدلی دی شپږ میاشتو یا اوه میاشتو دا هم په خوارځاکي باندې اخته شو او هغه چې ما په خپله بطن کې دننه روش کوي هغه هم هلته دننه د مور په بطن کې په خوارځواکۍ اخته کیږي او چې کله نړۍ ته ماشوم راځي نو هغه به خو ضعیف وي خوار به وي او ناتوانه به وي همدارنګه کمخونه به وي او همدارنګه دې سره د مور په صحت باندې منفي اغېزه کوي ځکه د مور صحت هم ډیر زیات مهم دی د یو ماشوم لپاره دوهمه خبره په دې کې دا ده چې زمونږ ملت چې کوم دی زمونږ وطن چې کوم دی دلته کار ساحه نشته طبیعي منابع نه لرو صحیح ده موږ په خوله وایو چې موږ ډېر زیاتې طبیعي منابع لرو لکه کانونه لرو هر څه لرو خو چې لرو د هغې استخراج نشته چې خلک هلته په کار وګمارل شي او هغیز نه یو عاید په لاس راوړي او د هغې عاید نه خپلې کورنۍ ته چې دی یو باکیفیته او باکمیته خواړه چې هم د کیفیت د لحاظه ښه وي هم د کیفیت د لحاظه ښه وي دا ورته تیار کړي نو چې کله د یو شخص عاید نه وي هغې کار نه وي هغې روزګار نه وي او د غربت سطحه خو موږ او تاسې ګورو په افغانستان کې چې کوم حد ته رسېدلي هغه خپلو ماشومانو ته چې په کافي اندازه سره خواړه هم چې د هم د لحاظ د کمیت نه صحیح وي او هم د لحاظ د کیفیت صحیح وي دا نشي تیارولی نو چې کله نشي تیارولی او دا مسله د اوږدې مودې مسله ده بنا د دې په وجود کې د کاربوهایډریټ پروټین ګلوکوز شحمیات اوبه ویټامینونه منرالونه د دې ټولو کمښت منځ ته راځي او د هغې په صحت باندې ناوړه اغېزه کوي او د دې سره چې دی د هغې معافیت راښکته کیږي او هم خوارځاکۍ طرف ته ځي دې ځای کې بیا یو بله خبره هم دا راځي چې زمونږ هیواد چې کوم دی وروسته پاتې هیواد دی او دلته زمونږ د ژوند سطحه چې ده هغه سطحه ته نه ده چې موږ باید ژوند وکړو موږ دلته ژوند کوو صرف د دې دپاره کوو چې ژوندي پاتې شو ژوند د ژوند کولو دپاره نه کوو نو بنا ان دلته زمونږ په هیواد کې ساري ناروغۍ او انتاني ناروغۍ ډېرې زیاتې دي چې لکه سینه بغل دی اسهالات دی زیړي دي او همدارنګه نورې ناروغۍ ساري ناروغۍ چې دی ډېرې زیرې زشت دی زکام دی دغه ناروغۍ چې دی اکثرا زمونږ ماشومانو معافیت ډېر زیات ښکته وي او د کال په اوږدو کې لس دوله ځله دا ماشومان مریضي څوک سینه بغل څوک ریزش څوک زکام څوک زیړی څوک اسهالات چې دغه ناروغۍ بیا زمینه دې ته برابرۍ چې د دې ماشومانو صحت خراب شي او په خوارځاکۍ باندې اخته شي او د دې سره سره زمونږ په هیواد کې بل ډیره غټه بدبختي چې کومه ده هغه دا ده چې زمونږ د صفات کچه ډیره سطحه چې ډیره زیاته ټیټه ده ځکه اکثرا هغه میندې چې کوم هغه تحصیل یافته وي هغه میندې چې کوم باسواده وي هغه په دې باندې پوهېږي چې زه خپل ماشوم ته کوم خواړه ورکړم یا هغه کومه مجله ولولي یا د یو بل شی ولولي یا د نټ نه معلومات واخلي نو په دې پوهېږي چې څنګه خپل ماشوم صحتمند وساتم څنګه ورته غذا تیاره کړم څه ورسره وکړم اما هغه میندې چې هغه نه پوهېږي دا خو اکثرا ماشومان موږ وګورئ په دې شپخانو کې وګورئ چې کوم سوی تغذیه ماشومان کوم چې بستر شوی اکثریت بیسواد دي
هغه میندې بې سواده دي هغه په دې خاطر چې دوی نه پوهېږي اوس لکه موږ د افغانستان کې چې دی فقر بیداد کوي فقر همدا اوازونه وباسي غریبي ده ډېره زیاته او خلک چې دی سنو مېږي د دې توان نه لري چې خپل ماشومانو ته غذایي مواد ورکړي اوس یو ماشوم پیدا شو هغه ماشوم د مور شودۍ کم دي او هغه نه مړېږي نو چې کله نه مړېږي هغې ته وچې شودۍ اخلي دغه وچې شودۍ چې کومې دي هغې کې هم بیا دوه قسمه دي یو هغه دی چې سټنډرډ جوړ شوي دي یو هغه دی چې هغې ته وس نه کېږي هغه قیمتي دي نو بیا خلک ځي بیا کیلوګکي شودۍ اخلي چې دغه کیلوګکي شودۍ چې کومې دي د ماشوم د وجود سره تعلق نه لري پای کې پروتین کاربوهایډریټ مقدار زیات دی جذبول نه شي هغه په مختلفو ناروغیو باندې اخته کوي خو هغه شو د چکه هغه سټنډرډ جوړ شوی هغه ته وس نه کی او کچری وس کچری هغه ورته ډاکټر هدایت هم کوي هغه یو قطه واخلې نو دا یو قطه دی یو ماشوم د لپاره درې ورځې کفایت کوي درې ورځې کفایت کوي نو یو قطه د هغه درې سو غانی دی یا سلور سو غانی دی هغه په هفته کې دوه ډبی یا درې ډبی یا درې قطه نشي هغه سه نو بنا انس کوي سټانډرډ د شیدو جوړولو مقدار چې کوم دی په دیرش ملي لیتر اوبو کې یو قاشوغه شوده باید واچول شي دی اخري په یو سلو شلو ملي لیتر اوبو کې یو قاشوغه چي تر څو دا شودي د دوه هفتو د پاره وشي نو دا خو دی او شوده ورنکړ بلکې دی خالصي اوبو ورکړي او دا غي په نتیجه کې ماشوم زی سوې تغذیه ته دی یو مثلا دوهم مسله دا اکثرا مین زمنګ به سواد دی او سواد د سواد کاچ په مین دوک ډیر زیاته مهمه ده چې موږ باید دا لوړه بوزوزه کدا د اجتماع لپاره د پرمختګ لپاره د هواد د پرمختګ لپاره د کورنۍ د پرمختګ د لپاره او همدارنګه دا غي د صحت لپاره ډیره زیاته مهمه ده هغه پدې چې عمر کړه به سواد یې هغه خپل ماشوم ته چکل شو دور کوي نو چکل پښتنه اتنو کې ماشوم دي سو کلند او یم دا چې ماشوم یو نیم کلند سو ورکه او یو خپل شو دی ورکم ولی اضافي غذا نه ورکه او یو خونی خوري نی خوري زکه د کوشش هم نه کوي زکه هغه د اضافي غذا په اهمیت باندې نه پويږي زکه د مور شو د چې تر شپږ میاشتو پورې کفایت کوي او د شپږ میاشتو نورسته د مور شو د ماشوم ته کفایت زکه نه کوي چې دا غي د وجود ضرورت چې هغه دوه چنده کیږي نو بنا ان موږ باید په شپږ میاشتو کې چې د اضافي غذا شروع کو او چې کله موږ اضافي غذا نه شروع کو دا معمولی خبره ده غي په صحت باندې منفي اغیزه کوي او اکثرا خوارزواکي کوي کله چې موږ د خوارزواکي نوم اخلو نو موږ اکثرا چې په تلویزیون باندې ګورو هغه خوارزواکي موږ ترخه چې هغه په شدید حالت کې د خوړ مچو غیم ډاکټر صاحب چې دا کټګوري باندې کوږي چې خورځواکي په کومه کچه کې همدغه چې زموږ راپورونه کې نشري کې کنه د پاغه کچه کې نه ده چې خورځک درته ولې شي یا تر دې ډیر زیات شدید کې دلی سي نورمال حالت کې کېدل شي په کټګوري باندې کوږي اوس کچې موږ راشو په کټګوري باندې وګغو د خورځواکي په دوه شکل باندې تسلیم مد کیږي اکثرا زموږ په شفخانو کې کوم مریضان بستر کېږي هغه هغه حالت چې شدید حالت دا په دوه کټګوري باندې تقسیمې چې یو ته موږ مرسمو سو یو بل ته موږ کوشر کوو مرسمو کې دای چې د دې واقعیت چې ډیر زیات دي او اکثرا چې د وجود ټول عضلات چې د ذوب کیږي په دې کې وزمانی چهره د بيزو په شان تي وي او یا د معمر شکل په شان تي او کوشه کوري په مقابل کې آی کې پرسوب موجودي او ذوب د عضلات او آی کې هم موجودي او هغه ډیر زړه نه جوړیږي او زیاتره اندري خو کدی دی په مقابل کې موږ راشو چې دا اکثرا چوپلنه موږ په تلویزیون کې ګورو او خوارزواکي موږ دي او اکثرا خلک چې کله دا ماشومان ګوري دي ته خوارزواکي وي در حال چې داسې نه ده اغه خو اغه خورځواکی ده چې اغه درجه ډیره زیاته پرمختللې ده در حال چې یو مونږه خورځواکی خفيفه لرو یو متوسطه لرو یو شدید لرو چې دغه دریم کټګوري شدیده چې کوشر کور او مرسموسته اغه تر دي اوس که راشو مونږه دغه دوه برخو نور ته چې یو خفيف دی یو دغه دی به په دې کې کچيري مونږه دی کې یو بل کټګوري ده چې یو ته مونږه مزمن وي یو ته حاد وي یو ته مزمن او حاد وي اول دا چې کله چې ماشوم د مور په نس باندې د قد او رشد په دغه کې چې د غذایی مواد ته ضرورت دی کله چې ماشومان ته او غذایی مواد نه رسیږي دا په خپل غذایی مواد ورته ونه رسیږي دا په خپل خوارځواکي د دې قد راټیږي نو بنا ان په لحاظ د عمر د قد ټیټواله کله چې په لحاظ د عمر د قد ټیټواله شو دا نو په دې معنی شو چې د غذایی مواد ډیر اوږدې مودې لپاره نه رسیدلی دا هم یو خوارځواکي دی دا هم یو خوارځواکي دی ځکه چې د پخپله د هډوکو پروش او فقط کې چې د غذایی مواد رول لري دوهمه خبره موږ سره دا ده چې بعضی هغه ماشومان دي چې هغه د وزن په لحاظ د قد په لحاظ د وزن کمواله د قد په لحاظ قد یې جګ دی خو وزن یې کم دی دې ته هم غذایی مواد نه رسیدلی چې دا موږ په هاده کټګوري کې شمارو خو اوس کچیر موږ عام خلک څنګه پوښی چې د دې ماشوم په خورځواکۍ اخته دي او کنه دا ډیره مهمه ده تاسو ګورئ اکثرا خلک باید خپل کورنۍ کې چې خپل ماشومان د عضلاتو ګوري کچیر د دې د وخه نرمې وي وخه نرمې وي او چې داسې لاس کې پوستکه لاس تر ازیا وخه نرمې دي نو دا په دې معنی چې دا هم خورځواکې دي په خفيفه کې دي په خفيف شکل کې ده کچيري امداغه مسله دوام کې دا نو بنا دا مسله دوام کې بل اخر شدید دي نو اوس کچيري په دې کې مبالغه را نشي زمونږ اکثریت ماشومان د نن په خار کې چې کله مونږ ګورو نو اطراف کې واضح خبره ده ډیره زیات دي دا مسله نو کچيري مونږ وي زمونږ هغه ماشومان چې 15 کلنې نه ښکته دي د 15 کلنې نه ښکته او بیا بل خصوص هغه ماشومان چې یو کلنې نه ښکته دي تقریبا مبالغه کوي نشي 80% چې په سوي تغذیه باندې ښکته دي خو په خفيف شکل
نو له همدې کبله ده چې سنمیږي نړیوال او سازمان صحي او یونیسف د اکثر کلینیکونو کې چې موږ سره د روټوف په نامه باندې غذایي مواد دي چې دا ماشومان ته ورکوي چې دا خوارځواکو ماشومان ته ورکوه هغې علت هم دا دی چې زموږ اکثریت ماشومان تقریبا اتیا فیصده پورې چې دی په هغه خوارځواکۍ چې هغه خفیف متوسط دي چې په شفخانه کې نه بستر کیږي نه بستر کیږي هغې ته ورکوي خو کله چې موږ هغه شدید حالات تیرا شو نو د عام خلک چې کله وایي چې زما ماشوم په خوارځواکۍ اخته دی هغه عام حالات دي چې هغه پیشرفته حالات دي هغه په داسې حالت کې چې هغه باید په شفخانه کې بستر شي نو په خفیف او متوسط کې واقعیت ډېر زیات دی. بله اوس ډاکټر صاحب ډېر شمېر ماشومان دي چې په خوارځواکۍ اخته شوی دی هغوی په شفخانو په روغتونونو کې بستر پاتې شوی دی. یونیسف هم را روانه ژبه د ماشومانو لپاره ډېر زیات خطرناکه بللی دی او دا شمېر ناروغان چې په شفخانو کې بستر دي د دوی لپاره بخصوص ډېر زیات خطرناک ده. د دوی روغتیا روان وضعیت څومره د اندېښنې وړ کېدی شي څومره ورته خطرناک دغه ژمی کېدلی شي ځکه چې ډېر یو سوړ ژمی موږ تاسو په مخ کې ګورې اصلا کې که چېرې موږ وګورو د خوارځواکۍ لپاره د ژمي خطرات څه شي اول چې کله یو ماشوم خوارځواکۍ شي د دې تداوي چې په دوه فیزو باندې کېږي یو ته موږ ریهابلیټیشن فیز وایو یو ته سټیبلایزیشن فیز. سټیبلایزیشن فیز دا معنا چې د هغې موږ داخلي لکه د وجود حرارت یې باید نورمال وساتو ځکه په دغه سوی تغذي ماشومانو کې د حرارت د درجې کموالی او همدارنګه د ګلوکوز کموالی دا یو شدید انتان ظاهری چې دا په یو شدید انتان باندې مصاب دی بنان جمی سوړوالی دا په خپل د سوی تغذی ماشومان ته ډیر زیات خطرناک دی. نو چې کله خطرناک شي تاسو ګورئ اکثرا زمونږ شپخانو کې د جمی په موسم کې دی او په دې وخت کې چې کله اقتصاد هم ضعیف وي د دې ګرمول ډیر سخت ګران کار دی او کله چې ګران کار دی نو سوی تغذی ماشومان چې کله د هغې د وجود حرارت ډیر کم شي نو میټابولیزم په داخل د وجود کې صورت نیسي دوراني عدم کفایه منځته راځي او د هغې په نتیجه کې شاک او بالاخره عدم کفایه قلب او بالاخره چا ماشوم مري. یو مثلا کور دننه اوس اکثرا ماشومان خو موږ نشو کولی کله چې ماشوم سټیبلایزیشن فیز کې په شفخانه کې بستر کیږي د هغې ګلوکوز چې کیږي د هغې حرارت چې کیږي د هغې الکترولایټونه معاینه کیږي دغه ټولې نورمال شو هغې اشتها ښه شوه هغې وزن واغوستو موږ دویم فیز ته ځو په دویم فیز کې دې هم وزن واغوستو نو دا خو میاشتې موږ ساتلی نه شو خو حد اقل موږ په شفخانه کې دا میاشت ساتو یا 15 ورځې. نو چې کله دا بیا بیرته ځي کور ته او رسختیږي باوجود دې چې موږ هغې ته دا هدایت ورکوو چې دا به ګرم ساتي دې ته به دا غذا ورکې دې ته به دا غذا ورکې خو هغه بیا په کور دننه نشي کولی ځکه هغه کور ګرمولی نه شي اقتصاد زموږ ډېر ضعیفه دی. نو له دې کبله ده چې د هغوی اندېښنه په ځای ده چې را روان جمی چې کوم دی یخ دی او دا جمی چې دا اوس را روان دی دا جمی کې چې دی اکثرا د سوی تغذي ماشومانو ته نه تنها د سوی تغذي ماشومانو ته بلکې ټول هغه ماشومان چې عمرونه د 5 کالو نه کم دي هغوی ته دا سوړ جمی ډېر زیات خطرناک ثابتېدای شي او بیا بالخصوص د دغه ماشومان ته سوی تغذی ماشومان ته ډیر ځکه کله چې هغه په کور دننه راغ شي نو هغې ته کوټه په هغه شکل چې پکار ده ګرمولی نه شي. یو مسله دوهم مسله هغې ته چې کوم غذایي مواد دي هغه تیارولی نه شي نو هغه بیا دوباره چې دی په سوی تغذی اخته کیږي او بیا مراجعه کوي چېرته شفخانې ته. بله اوس ډاکټر صاحب په وروستیو کې په روغتونونو کې څومره د درملنې امکانات شته ده خلک څومره باید همکار پاتې شي له اول نه باید دغه پیښو مخنیوی وکړي تر څو د هغوی ماشوم د شدیدې خوارځواکۍ ته لاړ نه شي. دلته چې کومه ده دی کې د سوی د خوارځواکۍ د مخنیوي په خاطر او همدارنګه د نورو ناروغیو د مخنیوي په خاطر باندې یوازې د ډاکټر مسؤلیت نه دی په دې کې د جامعې مسؤلیت د افرادو مسؤلیت په خپله د مور مسؤلیت همدارنګه د دولت مسؤلیت او د ډاکټر ټول باید په مشترک ډول باندې د یو ګروپ په شکل باندې یو بل ته لاس ورکړي تر څو دا د دې مخنیوی وشي. اول زمنګ په شفخانو کې اکثرا چې ګورو موږ دلته په افغانستان کې حکومت دی اکثرا زمنګ دوه برخې دي په تباوت کې یو معالجوي برخه ده یو وقایوي برخه ده. به په معالجوي برخه کې یو تشخیصیه برخه ده چې لابراتوار دی او بل چې په خپل د ډاکټر پورې مربوط چې تاریخچه او دغه اخلي هغه دی. به په دې کې چې موږ اصلا اول په اول قدم کې موږ داسې وسایل په افغانستان کې دلته پیشرفته وسایل چې ټول معاینات زمنګ وشي خو موږ صرف کلینیکی تداوی کوو او په افغانستان کې د انټیبیوټیکو استعمال ډیر زیات اول کوشش مونږ باید په دې باندې وکړو چې څنګه وکولی شو چې د انټیبیوټیک استعمال را کم کړو ځکه په خپل کې ډېر زیات انټیبیوټیک استعمال د سوی جذب سبب کیږي کله د ډاکټران په خپل ډاکټران په ماشومان کې د سوی تغذی سبب کیږي هغه په دې وجه باندې چې ډېر زیات انټیبیوټیک ورکول په ماشومان ته هغه خصوصا د زرد دلاري یا د ورید دلاري دا په خپل سندروم سوی جذب ته زمينه مساعدي. نو سندروم سوی جذب دا معنا چې کله هغه غذا خوري هغه په وجود کې نه جذبيږي نو چې کله غذا جذب نشي په خپل ځی سوی تغذی
اوس د دې لپاره چې دغه انټي بیوټیکو موږ څنګه کم کړو د دې یو لاره دا ده چې د ماشوم معافیت باید چې دی قوي شي یو د ژوند سطحه باید لوړ شي نو د دې لپاره د عاید مسله ډیره مهمه ده او ټوله مسله په اقتصاد باندې راڅرخي کله کچیر د یو کورنۍ اقتصاد خي هغه تازه می ووخري هغه ته غذا پیدا شي نو هغه معافیت به قوي او زر نه مریږي بنا ضرورت هم انټي بیوټیکو نه پیدا کیږي دوهمه کریمه دا چې په شفخانو کې چې کله ماشومان بستر شي نو اول خدا زمونږه د وزارت سیاحت امې سره دوم ډیر زیات امکانات نشته دویمه خبره په دې کې دا ده چې موږ د شپخانی کې وګورو اکثرا د بسترونو ته دا ډیر زیات کم دي او د ناروغانو ته دا ډیر زیات دي اوس که سوی تغذی موږ هغه شکل سره بستر کوو چې هغه ډیر زیات شدید دي خو بل شکل چې هغه لږ کم دي گرچ باوجود دي چې هغه ضرورت لري چې بستر شي خو موږ هلته ځای نه لرو نو چې کله ځای نه لرو دا موږ رسختو چې دا زمونږ په دغه کې سونو مې کټګورۍ کې ناراضي دا په کور د نن ته ویشي نو چې کله هغه کور ته ولاړ شي هغه نورم شدید چې نو روس ته دا غین دغه کو نو تعداد د بسترونو زیاتول دا ډیره مهمه ده چې باید زیات شي د سوی تغذیه وړونه په ډیر مختلفو شفخانو کې ایجاد شي خو د دې وس او توان په دې وخت کې د امارت سره هم نشته ډیره زته مننه مننه ژوند سه خیر مننه چې بس ترنګ مننه ژوند سه د داخله ناروغي متخصص ډاکټر صاحب عبدالحق قیزاده و چې موږ سره بحث وکړ هغه زده خبرونه د پامته د پښتو موسیقي مشهور سندرغړی قمرګل مړه شو قمرګل په کناډا کې د جلا وطنۍ ژوند کوي چې لیو کال رئیس سرطان و مېرمن قمرګل سوله سیزه پښتو موسیقي د زړه په وینو پالله قمرګل په ننګرهار ولایت کې زیږیدلې و د هغې په مړینه د پخواني ولسمشر احمد کرزي په ګډون ګڼو سیاستوالو هنرمندانو او مینهوالو یې خواشیني ښودلې او د هغې مړینه یې د پښتو موسیقي لپاره ځای بللې ده چې د هغې خوږې ترانې باطل د هیوادوالو د یادونو برخه وي دا مرحوم خوږی هیوادنی ترانه به تر اوږدې د هیوادوالو د یادونو برخه وي څښتن تعالی دې مرحوم ته مغفرت او غمځپلې کورنۍ ته د جمیل صبر نصیب کړي مونږ ګورو چې ډېری هیوادوال ډېری پښتانه خفګان څرګندوي او دا ځکه چې قمرګل بیبي لسیزې پښتو موسیقۍ ته خدمت وکړ مونږ ته ډېرې په زړه پورې درنې او خوږې سندرې پرې ایښې دي او زه فکر کوم چې دا غې د سندرو د دومره ډیر ولسی محبوبیت تر شا دا غې د خاوند او د افغانستان د نومیالی موسیقار او تکړه هارمونیم غږونکي استاد محمدین زاخیل لاسو میرمن قمرګل په 1952 کال کې د ننګرهار ولایت د شګې په زاخیلو کې د پښتو موسیقۍ د بډاینې لپاره خدای دنیا ته لیږلې وه قمرګل نیمه پیړۍ پښتو اصلي موسیقي وکړه هغه موسیقي چې په افغاني او پښتني ټولنه کې د زړه په وینو کیږي د دایکندي پانتون د ساکل ټول فارغ شوي ځوانانو به په دولتي ادارو کې جذب شي د دایکندي ولایتي مسؤلین وایي چې تازه 200 محصلین د جذبولو لپاره هڅې پیل کړي دي او په اداراتو کې به مسؤلیتونه ورسپارل شي مسؤلینو دا څرګندونې د تازه فارغ شوي د مراسمو غونډه کې کړي دي حیرتان خرګوټی ته د سیلانیانو ورتګ زیات شوی دی د حیرتان خرګوټی او آمو سیند ته د سیلانیانو ورتګ زیات شوی او له لرې ولایتونو سیلانیان په میلو ورځي د آمو سیند څپو طبیعي ښکلا کښتۍ د ماهیانو نیول او هلته د ګرمو اوبو چینه هغه څه دي چې سیلانیان یې ورمات کړي دي په هرات کې د خوراکي توکو نرخونه د خلکو له وس لوړ شوی دی خلکو اندېښنې لري او له اړوندو ادارو غواړي چې پر بازار کنټرول ولري د هرات د سیمه ییزو مسؤلینو په خبره دوی په بازار نرخنامې ویشلې دي او هر ورځ پرې کنټرول کیږي خو له بلې خوا هټیوال د نرخنامو ټاکلو څخه شکایت لري او وایي په هغه صورت کې دې نرخنامې ورکړ شي چې د توکو نرخونه ثابت وي کرن ډیکر افغانستان کې د بشري حقوقو د مدافعانو له هڅو ملاتړ کوي د افغانستان لپاره د امریکا سفارت شر ظفیر تیر ورځ د بشري حقوقو د نړیوال ورځ په مناسبت ویلي طالب مشران باید د بشري حقوقو د فعالانو له هڅو ملاتړ وکړي کرن ډیکر ویلي چې د اسلامي امارات پر کندهاري مشرۍ د غاک کوي ډیکر وایي چې د ټولو د وقار خپلواکۍ او عدالت د ټینګښت لپاره د طالبان د نړیوالې ټولنې له روانو حلو ځلو سره یو ځای شي خو اسلامي امارات په دې تړاو تازه څه نه دي ویلي خو اوږدې مودې رئیس پر دې ټینګار کوي چې دا بشر حقونه یې تامین کړي دي او د ټولو قشرونو حقونه یې ورکړي دي افغانستان کې انجونې او ښځې د زده کړو او کار له بې دفاع محدودیت سره مخ دي د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس نیکلسن ویلي چې
افغانستان کې د رسنیو او بیان ازادي سره هم راتنګ شوی د ویسټ ویل طالبانو سره چې هر ډول پروګرام جوړیږي او تامل سره کیږي باید بشر حقوقو موضوع پکې مرکزی ځای ولري. توماس ویسټ دغه خبرې تیر ورځ بشر حقوقو د نړیوال ورځې په مناسبت کړې دي. اخو یې نه هم د بشري حقوقو د نړیوال ورځې په مناسبت افغانستان کې د بشري حقوقو وضعیت ډیر جدي بللی دی. هم دې سره مو خبرې ټولګه هم پای ته رسیدلې. مالته مننه هر وخت شي.